أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. بنزم باري سورة النساء انچاس آیت مبارکنا نوے در شروع کی. آغا چوالی سایت نادرین باب شروع داغا خلق و بدیان پکی بیان دی کم چی دے اسلامی معاشرتی نظام او دے اسلامی تعلیمات و سرا بغض نفرت ساتی دینا مخکم داغا شان بدیان بیان شو خو آغا دا منافقان ہوئی او دا داغی استازان اغا یهود خلق چی مخ کی وضاحت تا صداغی سن سواو ریدو لس خامیان داغی تردغ ازای بیان شوی و نور ورپسی بیانی گی دے حسک نو مخ کی خامی دا بیان شو چی دیل اللہ تعالی دا دی پا شرکیات بانے زورن ورکڑو دا اللہ دا کتاب منلو سی دعوات ورکو دمکیم پاغی کی ورکڑا که سی منلو والا جوڑ نشن دا اللہ عذاب بربانی راش نو دے خلقو دا خپل زان ستائنی سپتون شورو کڑو تزکیہ دا خپل زانی کولا چھے منگا پسی خبر مکوی من خوڑیر خخلے کی دا پیغمبرانو بچی او منگا خود داسی او داسی نو اللہ دغی تزکیہ بانی دیلا دی آیت کی زورا نور کرے فرمائی علم تر آیت نگوری زما کلام اوردن کیا بندہ الالذین آغچاتا یزکونا چپاکیان بیان انفسهم دزانن اخپلو. دی آیت مبارکہ دی ٹکی بانی او سوالم رازی چی ظاہر خدا سخکاری چی دی دخپل زان تزکیہ کئی او اللہ تعالی پدی بانی رٹھی حال دا قرآن کی خدا معلوم واضح خبر دا چی دخپل زان تزکیہ کول دے پوری فلاح و کامیابی تڑ دے نور زینو کی اللہ دا وضاحت کرے قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. یقیناً کامیاب شو آغا سوک چی خپل زان پاک دا زان پاک اول خلویا کامیابی دا سنگ پی اللہ دی رٹی وی آغا زان پاک اول چی کم اللہ کامیابی خکارا کرے نو آغا دا اللہ پا وحی قرآن حدیث تعلیمات و سرد خپل عقید و اصلاح کول اعمال و عبادت و اصلاح کول داغی اللہ تعالیٰ کامیابی ذکر کرے چھے دغا اصل کامیابی دا دادی چکم دخپل زان تزکیے بیان اولی نو داخو اصل کی دی دخپل زان صفتون و تعریفون کول آسنگا نو دائی ویل نحن ابناء اللہ و احباؤہو منگا دا اللہ زامن و داغ محبوبینیو دا بے ویل چی رزمنگا دین دا طول دینونو دا دنیا نا اوچت تیا حالاً کی آغا دین آغا خپل عدید دزان نا جو کرو یہودیت و نصرانیت دا بے دعوی کولا چی دا دین بغیر انسان جنت تا نشیت لے وقالت الیہودو دا وقالو لید خل الجنہ الا من کانہو دنا و نسوارا دا بے ویل لن تمسن النار الا ایاما معدودا او قسم قسم تحریفات بے کولا و بے دخل کنا
د ځان محقق او مدقق طلب هم کوو چې ماته ښه محقق وویلی شي. نو داسې ورانیانې چې کوي او بیا هم د خپل ځان تعریفونه کوي، نو ځکه پیا الله رټي چې دا دی ګورې نه دی څه کار کوي. بیا دې آیت کې محدثین کرام د دې خبرې استدلال هم کوي چې د خپلو ځانونو تعریفونه ستاینې څنګه چې حرام دي، نو دا حدیثو په رڼا سره د خپلو ملګرو مخامخ مدح کول دا هم ښه خبره نه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مقداد رضی الله عنه دا حدیث نقل کوي، امرنا رسول الله صلی الله علیه وسلم ان نحسو فی وجوه المداحین التراب. صحیح مسلم حدیث دی. منګه ته نبی علیہ السلام دا امر کړی چې څوک زمونږه مخامخ تعریف ستاینې وکړي چې د هغې په مخ باندې خاورې ورولو. او ولې د دې نقصان دی اصل کې؟ بل یو روایت کې راځي د ابو بکر رضی اللہ عنہ چې هغې دا فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو سړي نه واورېده، یوسنی علی رجل، یو سړي باندې ستاینې مخامخ کولې، نو ته وی ویحک قطعت عنق صاحبک، هلاک شي تا خو د خپل ملګري هغه سټ مات کو، ځکه دا خو تا شیطان ته آسان کو په عجب خود پسندی دی کې به مبتلا شي. او په شیشا د یو بل تعریفونه کول دا ښه خبره ده، دغه کول پکار دی، خو مخامخ د یو بل تعریفونه کول دی کې نقصانات وي. شیطان لا نفس اماره لا یو مقمل اویږي، دغه انسان هلاکت ته ونه غورځېږي چې د چا ته تعریف کې. نو الله فرمایي آیات نه ګورې زما کلام اورېدونکي بنده هغه چاته چې هغې پاکیانې بیانوي د ځانونو خپلو، بل الله بلکه الله تعالی یو زکی پاکی من هغه چا له یشاو چې وی غواړي، ولا یظلمون، او زیاتی به نشي کېدی د دې سره فتیلا په اندازې د هغه تار چې د کجورې د اډوکې په منځ کې وي. د کجورې د اډوکې چې دی په دې کې درې داسې شیونه دي چې هغه قرآن ذکر کړي، یو د هغې نه دغه تار دی هغې ته فتیل ویلی کی، بل د کجورې د اډوکې په شا باندې ورکوټې قطۍ داغ ام رستو را روان دی. الله تعالی فرمایي فاذن لا یؤتون الناس نقیرا، نقیر هغې ته ویلی کی چې دی یهود سره کچرتی باچهی او مشری راله د ټولې دنیا یا د کم ځای، نو خلکو لبا دونه څه ورکولو لم تیار نه وي لکه سونه باندې چې دغه ورکوټې معمولي قوتې ډکې دی شي، حالان کې دا په ډېر لږ څه باندې ډکې. او که څوک دا سوال کوي چې ردی خو ورکولو والا ډېر څه ورکوي، نو هغې کې شاته خپل مضموم عزایم هم پوره کولو والی ګوري. او بل چې دی قطمیر په قرآن کې راغلی، ما یملکون من قطمیر، دا تاسو چې چاته مشکل کشا حاجت روا وایې را بلې د خپل حاجت دپاره دا الله نه علاوه، دا ګورئ د دغې معمولي پوستکي چې د کجور اډوکې تاغوستی شوی د دې مالکان نه دي، وفات شوي خو سکې دا ژوندیم نه دي، ځکه مالک د خپل حق پوره وسوتلولو باندې قادر هم وي. اوس دی دې څوک داسې وکړي که نه روغ دی ته دا اډوکې راوباسي چې دغه پوستکی مکمل روغ پاتې شي ونشتېږي، داسې څوک هم نشي کولی. انظر ګوره کنه زما کلام اورېدونکي بنده، کیف یفترون، سرنګ جوړی دی علی الله الکذب، په الله باندې دروغ دی خلکو چې دا خپل ځان له کومې مدح کولې، نو په دې کې په الله باندې دروغ هم ویل کنه، نو په هغې وله زوره نه ورکوي، ځکه د ځان مدح کې خو دی د الله د کتاب نه حوالې ورکولې، تحریفات یې د هغې دپاره کول.
او په دروغ باندې ځان پوچتو خلکو کې را وست. حقیقت کې هغه اصول باندې اوچت نو ګرځېدلی چې کوم شریعت مقرر کړي. وکفا به اثما مبینا، او پوره دی دا دروغ ګناه ښکارا. که نور ګناهونه پکې نه وي چاته نه معلوم، نو دا یوازې دروغ چې په الله جوړی دا لږه ده. الم ترا د زنا، الله تعالی مونږ تاسو له د دې نورې بدۍ بیان ای. آیا ته نه ګورې زما کلام اورېدونکیا بنده، الذین هغه چا ته اوتو چې ورکړی شوی هغې ته نصیب من الکتاب، صبرخه د آسمانی کتاب نه. دې ځای کې اوتو نصیبن راوړو، دې کې اشاره ده چې دا د دوی هغه نیمګړي مولیان دي چې ډېره پویه دا ورته نه ده میلاو، څه نه څه معلومات ورته شته. څه کوي هغې؟ یؤمنون، ایمان لري. بالجبت، په جبت و طاغوت او په طاغوت. جبت څه ته ویلی کېږي؟ نو په دې کې د عمر بن الخطاب رضی الله عنه نه را نقل دي چې دا سحر ته ویلی کېدی شي. طاغوت څه ته ویلی کېدی شي؟ نو وایي شیطان ته. نو په سحر کوډو منترو باندې او په شیطان باندې د دې ښه پوره یقین دی. دغه شان مانا د عبدالله ابن عباس، ابو العالیه، مجاهد رحم الله، او عطاء او عکرمه، او سعید ابن جبیر، عامر شعبی، حسن بصری، ضحاک او سدینا دی ټولو نه را نقل. یو بل مانا هم دا ابن عباس، ابو العالیه، مجاهد رحم الله نه را نقل ده. دغه شان ورسره د عطا او عکرمه او سعید ابن جبیر، عامر شعبینا، چې هغې دلته بالعکس معنی کړې چې جبت نه مراد څه دی؟ نو الشیطان. او دغه شان طاغوت څه ته ویلی شوی دی؟ نو د طاغوت یو مطلب عبدالله ابن عباس دا بیان کړی چې حویه ابن اخطب، دا د دې یهودو یو مولاو چې دا طاغوت دی. ولې؟ ځکه هم دا شرکیات قسم قسم د په خلکو کې رایج کول د خلکو د طغیان او د گمراه کولو سبب ګرځېدو. نو دې وجه نه ورته طاغوت هغوی ویلی دی. دغه شان د جبت په معنی کې عبدالله ابن عباس نه را نقل دي چې شرک ته هم ویلی کېږي. جبت اسنامو ته هم ویلی کېږي، بوتانو ته. او عامر شعبی نه دا هم را نقل دي چې جبت کاهن مانا باندې هم راځي. کاهنان دا کوم چې خلکو ته خبرې کوي چې رستا به داسې کېږي او داسې به کېږي، خبرونه مخکې باره کې ورکوي. او دغه شان ته کې مجاهد رحم الله نه دا هم را نقل دي چې طاغوت ویلی کېږي هغه شیطان ته چې په شکل د انسان کی او خلق راضی یتحاکمون الیه، په خپل معاملات کې هغې له فیصلې راوړي. دا به هم د دې هغه کاهن غوندې کسو چې خلکو به په خپل اختلافات حل کول. وهو صاحب امرهم، او دا به د دې د کارونو یو ملګری و. ابن کثیر رحم الله او دارنګ نور مفسرینو دا معانی دلته را نقل کړي. نو دې وجې نه الله تعالی بدی بیان کړه چې ګوره دوی ایمان په څه باندې لري؟ په دې شیانو، جبت او طاغوت باندې. بل نقصان واورئ، ویقولون، او دی وایي للذین، په باره د هغه چا کې. للذین فی شأن الذین، په باره د هغه چا کې کفرو چې کفر کړی دی. ها اولائی دا کافر چې دی، اهدا ډیر هدایت یافته دی. د چانه نو هغه مفضل علیهم مؤمنان صحابه کرام او نبی علیه السلام خی. من الذین دا هغه چانا منو چې ایمان راوړی سبیلا، په اعتبار د لارې. نن هم ډیر داسې خلک شته چې څوک د نبی صلی الله علیه وسلم او د هغې د ملګرو لار د قرآن حدیث د منلو صحیح طریقې سره خپله کړي. نو ډیر داسې مولیان شته چې هغې وایي دا یهود وایي د دین ښه دي، دا نسوارات ښه دي، دا دهریان وایي ته ښه دي،
دا بازی مولیانو دا سی بیانو نمشتا دے اللہ عز و جل دی رحمو کی دا آغا زڑو یہود مولیانو غنتی فتوہ وا چکم و آغوی دا نبی علیہ السلام و صحابو پا خلاب بانیوار کردے وا دیکھیں مفسرینو دا ویلی دی چی سکسان مولیان راغلیو مکہ مکرمی تا التولا آغا دا مکی مشرکان بت پرست راجم شو چی تاسو خدا اللہ دا کتاب نا خبر دین بانے پویا خلقی ہے نو منگل یو فتوہ را کئی یو خوا منگئی چی دا بوت لے عبادت کو زو منگا دادا خبری دی منگا گورا قیدیانا مزاداو منگا خیگڑیم کو منگا دام کو رشتیم پالو دسیم کو دسیم کو او دویم خوا تا نبی علیہ السلام او دا دا عمل گری دی چی دسرا ٹول زمنگا آغا خلق مرگری شوی نعوذ باللہ چی کم غلا کون کیو حاجیانو نا عمرو والاو نا غلی مرگری دی او رشتی پریکڑی او زمنگا آغا وحدت او اتفاقی تس نس کو او دسی اکڑا او دسی اکڑا نو استاسو فتورا کئی چی دی بخی کمنگا بخیو نو دی ظالمانو دسی اڑو حیائی و نکڑا دا اللہ دا آغا کلماتو نا دا اللہ دا آغا کتاب نا چکم دا نبی علیہ السلام پا صفاتو کراغل خبری وی آغیتی وی آغا بت پرستو تاوی چی تاسو دیر ہدایت یافتہ ہے دا نبی علیہ السلام و دا آغا دا ملگرونا تاسو سو چکے دونا چی او سو کا عناد او زد تاور سیگی ان دا آغا نا دا خیر توقعات ختم شی چی اخپل کتاب کراغلی صفتونا دا دی قرآن صفتونا دا رسول اللہ صفتون دی امت آغی طول حضم کرو زکر دا قرآن آغا ورطن بیانے خو اخپل خو تکم از کم بیان کر اولائک الذین اللہ تعالی دا دغی ناکار اوصاف و نتائج دد بی بیانے چی دغا ناکار اوصاف بانی موصوفین سوک دی دا آغا دی چی لعنت کرے پا دی بانی اللہ تعالی دا دا اللہ عز و جل پا لعنت تا دغی ناکار نخد و جی حق دار و گرزیدل او آغا سوکچی لعنتو کی آغا بانی اللہ تعالی فلن تجد لہو نصیرہ اسکل و بیانمو میں تاغل پارا سوک امدادی نو دیز ندا معلومی گی چی سوکم دغشان پا لعنتو نو دا اللہ تعالی مبتلاشو نو دا آغا بیا ملاتڑ کون کے سوک نہیں گورے نو دا مشرکانو تصویب کول او دا غیر رضا کول دا خو ٹک دا تاوکو خو لیکن گرے بیا دا اللہ دا طرف سوک مددگار بدی نئی ام لهم نصیب من الملک سرد دی بل نقصان خی چی دا دیر سخ بخلا خلق دی آیاشت دے دا دی دا پارا سبرخا دا باچائینا کبل فرض وی فیدن لا یؤتون الناس نقیرا پس پا دغا وقت کی نور کئی دی خلقلا داغینا دون معمولی سا لکسونا چی دا کجوری داڑو کی پشا بانیا قوتی اڈا کی گی نقیر آغا قوتی طویلے کی او دا عام دے انناس دلتا صحابہ اکرام لم شامل لے نبی علیہ السلام لم شامل لے او نور خلقم مراد دی دا دوی وسن رسی که وسی رسی دے نو انسانیت بانے بے دا اللہ نعمتو نا ٹول بن کرے وے ام دا غوجہ وا ہٹلر وی چکلا دا دوی پا مقابلہ کی را پاسی دا مقابلہ وکڑا وکڑا نو اسا کسانی سرا دا قدرت پری خودل نوری قتل کڑا دا لگی ولی پری خود چاہتی وی تا پوسکو وی دا ما دی دا پر اکڑا دسی چی سوال خلق بیدا تاریخ یاد ساتی ما سوک پا ظالمانو یا بدو کی وانا چی ولی زکا وی چی دی کارستانو نبا خلق خبری گی نو خلق بوی چی ردا دا ٹک کار کرو اللام قرآن کریم کی دا خبر ورکڑا چی دی واک و اختیار پورا کنٹرول ہول نشتا کوئے نو بیا بدا سوا نو پا کار دیزے کہ منگو تاسلم دادا چی دا سی بخلا خلقو داغی داغا پروپیگنڈو نا مسلمانان متاثر نشی چی کم دے اسلام او دا مسلمانانو پا خلاب بانے دی ہر وقت زہر سرایانے کئی دا بل نقصان اللہ بیانے سنگا چی دی بخلا دی
ندسی ورسرا ام یحسدون الناس آیا دی کی نکی دخل کسا دا بخل ددی پو کینو ددوی حسدونو ددی بانی مبنی دے او کسوک داوی چی نس نس خودی خیگڑو کارونم که انو آغی کشا تا عزائم خپل ضرور وی آیا دی حسد کئی دخل کسا مراد دیزے کہ الناس نسوک دینو یا خو محمد صلی اللہ علیہ وسلم او غسر دی حسد سو نو دل اللہ تعالی دا نبوت او فضائل ولی ورکڑی علاماتاہم اللہ من فضلہ پاغی چکم ورکڑی دیتا اللہ تعالی دا مہربان اخپلنا چی دا دل ولی ملاو دی او یا پا دی الناس کی صحابہ کرام و نبی علیہ السلام ٹول مراد دی نو مطلب بیا دی امت تا چی اللہ تعالی دا کم شان اور رتبی ورکڑی قرآن کی تاسو مخ کی واوری دی کنتم خیر امت سرا وکذالک جعلناکم امتا وسطا سرا چی دا امت اللہ پا نور اممو دا دنیا دیر بہتر او غرہ گرزولے او کتاب مولا دیر عظیم و شان غرہ کتاب ورکڑے قبلے مولا غرہ ورکڑے دا رسول مولا غرہ ورکڑے دے امت مخبلا غرہ دے او پدی کی دا رمضان دا سمیش راوستے دے چی پدی کی یوش پا دا لیلت القدر راشنو سلورت یا کال انسان پاغی بانی پا عبادات و نیکو کی نورم غرہ کی سونا دیر اوچت فضائل دیل ورکڑے شوی نو دید نبی علیہ السلام صحابہ و دی امت سر پا دغی حسد کئی چی ولی ولدہ مربانے اللہ ورکا ولی یادلتا الناس نموراد عرب ٹولی نو آغی سر حسد دے حسد پسد دے چی دا دیتا دادا پیغمبرے و نبوت سلسلہ ولی منتقل شوا دا ابراہیم علیہ السلام نا پستا او دا اسماعیل علیہ السلام نا پس تا سون پیغمبران چی راغلیو نو آغا ٹول پا دی بنی اسرائیلو کی راغلیو نو دا دی دا تمناو چی دا آخرانے رسول دیم پا دوی کی راش خوچی را نغی نو دا آغا عربو سرم دا دی دشمنی شو چی را دا ولی پا دی کی راغی دا قرآن ولی پا عربی کی راغی نو پا دی بانی ورسر قار و دشمنی دا نو مختلف دا سائس جوڑی وطا آیا دی حسد کئی دخل کسرا پا غصبانی چور کری دیتا اللہ تعالی دا مہربان اخپلینا فقد آتا اینا پس یقیناً ورکڑی دی منگا کورنی دی ابراہیم علیہ السلام لال کتابا کتاب اسمانی والحکمتا و پیغمبری دیکھ مطلب دادے کب بالفرض چرتا دادا اللہ وحی راتلل یو قوم کی یو چالا او نبوتی او چالا ملاوی دل سبب دا حسد او دا عداوت وی نو بیا خود تاسو کی چکم قرآنی دا ابراہیم علیہ السلام کی اللہ تعالی موسیٰ علیہ السلام نتر عیسیٰ علیہ السلام پوری کی پیغمبران راولے گل او آغا پیغمبران تا اللہ تعالی کتابونا اسمانی ورکڑو نبوتی ورکڑو اگی سرا پکارو چی اگی سرم بیا حسد دا جائز وی اگی سرا خو حسد جائز ندیکنن چی ندے انو بیا دا دسرم جائز ندے واتیناہم ورکڑو منگا آغیت ملکا نازویما باچائی لویا لکا یوسف علیہ السلام لچے اللہ پکی لویا باچائی ورکڑو داود علیہ السلام لے ورکڑو سلیمان علیہ السلام لے ورکڑو فمنہم نزند دقی بنی اسرائیل نمنا غسو کو آمن بیہی چی اغی ایمان روڑو پا دقی کم چی اللہ آل ابراہیم تور کرو پاغی ایمان لرون کیو اکتابونیم ولا منل آغا پیغمبریانیم ولا منلی آغا مناسب او رتبی ورلا منلی ومن هم اوزنی ددین منا غسو کسود دعنہو چی آغا منا شو دغی آل ابراہیم تور کرو شوی سبانی ایمان روڑلونا نوالی چی آغا وقت کی کم منشو آغا گنی دا اللہ دا عذابون نا پا مختلف پٹیمونو کی بچ شوی دی ندی بچ شوی نو کتاسو دا محمد رسول اللہ سر و قرآن سر مؤمنانو سر حسد کوئی سنگا و بچ شوی وکفا بی جہنم سعیرا و پرد جہنم ڈک دلمبونا ان اللذین یقیننا غا کسان کفرو چی آغی کفر کردے بی آیاتنا پایتنو زمنگا سو فنسنیہم زردہ چی داخل بکو منگ دیل نارن ہور جہنم تا
كلما أركل نضجت چه سٹکرے شی جلودهم سرمنی ددبی سٹکرے کے دل مطلب چار چاپر تر اندرون پوری وسوزی منس کی لگ وانتی معمولی سپاتی ندغی طویلے کی گئی سٹکرے ارکلا چی سٹکرے شی سرمنی ددی بدلناهم بدل کی بورکو منگدبی تجلودن سرمنی غیرها علاو داغینا سل پارا لیدوق العذاب دید پارا چوسکی دی عذابا یقینا اللہ تعالی کان دے عزیزن زورور غالب پارسو پارچا حکیمن حکمتن والا آیت کی تخویف اخروی سرد زورنے دے او دغی خلق لا زورن دے چکم دا انبیاء علیہ السلام تعلیماتو منلو نمن کی گی دسی خلق انکار کون کی دا اللہ پا آیاتو انجام بے سی نحور جہنم تبے ورتی دو دا پارا اللہ ورداخلی پاغی کی بیاد دید سزاگان ندا ذکر کرچ دا سرمنی کلخی پورا وسوزی سٹکورش نو اللہ بولا دا دی پا بدل کی نور سرمنی را پیدا کی دا نور سرمنی را پیدا کول دے کی دا عذاب سختول و طرف تا اشارہ دا زکا چی تنکی نرائی سرمن اغا دیر تیز احساس کون کی دا تکالیف ہوئی دا آغا چا تا پتہ لگی چی دا چا دا گوتی یا دا لاس پو گوتا کمزی خوکش او آغا بیا معمولی سا دا آغا پیرازین و آغی سرسون اچھگی وی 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 کئی دا چی ٹول بدن دا انسان دا غشان سوی او دا آغی نرائی سرمن نوی راغلی اسون خوگی گی دست دا پارا اللہ دا سی سزاور لور کئی نوی سرمن را پیدا کولو سر لیا دو قل عذاب چی خ سزاو سکی سوال دا دے چی ور خواغشتو سی زلین نو دا نور بسنگ را خیج نو ان اللہ کان عزیزن سرداغی سوال جواب چی اللہ زور ور دے آغا کولیشی چی پدغی ہور کی دا ننا خیستر نوی دا سی سرمن را پیدا کی چی دیتا داغی پو وجبانی دا سزاگانو احساس کی گی او بلا خبرا چی دا نوی سرمن بلا اللہ را پیدا کئی نو دے کی حکمتو ندی زکا اللہ تعالی دا را پیدا کئی والذین واغ کسان آمنو چی اغی ایمان را وڑے و عملون اکڑی دا شریعت مناسبو ناوزگور دا مخکنو پیغمبرانو را وڑے شوی تعلیمات قبول کری دا خپل عقائد و اصلاحی اغی سر کری دغا شان دخپلو اعمالو اصلاحی ور سرکڑی او کدی امت کد محمد الرسول اللہ روڑے سوی تعلیمات سرا سکھ پل عقائد اعمال درس کی اغیل پارمدازی رے او غا کسان چاگی ایمان روڑے و عملو نے کڑی دے شریعت مناسب خاماخا داخل با کمنگ دیلا جنتون تا چی بایی گبا لاندی دو ونو داغینا من تحتی ها اے من تحتی اشجاری ها یا من تحت غرفها لاندی دا بنگلو داغینا لنہارو ولی خالدین ہمیشہ بیدی فیها پاغے کیا بدن ہمیشہ دا تاکید دے دا مخ کی خالدین دا پارا لہم ویبد دی دا پارا فیها پدی جنت کے ازواجن بیبیانی متوہرتن پاکی ساتھ لے شوی انسانان پیریان سوک بد دی نمخ کی ورسر نہیں ملاو شوی او پاخی پاکی کڑے شوی دوی مانا دادا لاری تکل پوزی سونل او دارنگی حیز نفاس راتلل استحاز راتلل بدبویا خوالی ملی راتلل دا تکالیب بنی تشڈک او دسماتی راتلل بنی دا غیر سقازو راتنو مکمل پاکی کڑے شوی او داخل با کمنگ دیل را زلن زلیلا سوری گرو گنتا یا سوری ہمیشہ تا دا سی سورے چی آغی بانی بیانور رات لو والا ندے اللہ دے منگو توسو طول دی انعاماتو گٹلو والا سی مؤمنان عمل صالح والا او گرزی ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها دی زنا دویم حسا دا غیوسل پینز دیر شایت مبارکہ پوری رسی او پا دے کی بیا اسلامی ریاست و مملکت لپارا قوانین بیان شوی چی مسلمانان باید پا خپل ملکونو کی دغشان ترتیب سراخ پا مملکت والا نظامو چلائی
نو دیس ربا دیلا ملکی دیر غٹی ترقی ملوش نو بیا پا دیکی رومنے باب چی دین دا آغا شپگتی آیت پوری رس پا دیکی بیا دا ملک دا خو بہتر طریقے سرا چلاولو لپارا چی عوام دا رعایا دا ظلم نا دا رعایا دا حکمران دا ظلم نمبچ وی او حکمرانان دا رعایا دا ظلم نمبچ یعنی مشرانم محفوظ وی دا کشران دا ظلمونو نا او کشرانم محفوظ وی دا مشرانو دا ظلمونو نا دا سی خیستا قوانین دل ترازی دری دل تا دی او سبی روز تورا روان دی اغا دری قوانینو کی لنبنی قانون سدینو اغا داده چیزی مواری پا مملکت کی سمرم دینو دا اهل خلق لورکول پکار دی پا هر شعبہ دا مملکت کی اهل خلق باید چی نامزد کریش سمرم زی مواری چی دی چی اغا نا اهلو تا ملاو نش او نا اهلو تا ملاوی دل دا دا نبی علیہ السلام دا حدیث پرانا سی بخاری کی حدیث دی دا دا قیامت دا علاماتو نا نبی علیہ السلام بیان کو خپل ملګرو ته یو بانډی چی راغی ته پوسې وکړو چې قیامت په کله راځي. نبی علیہ السلام جوابونو کو ملګرو کې ځنو وی چې نبی علیہ السلام د سائل سوال وانه ورې د زکه جوابونو کو ځنو وی چې نا وای ورې د خو خوخې نشو زکه جوابونو کو. نبی علیہ السلام چې کله هغه خپله خبره سر ته ورسولو نو بی وی عین سائله سائل څه شو نو تاغوی دائم یا رسول اللہ ناغی و فرمائے لوتا چی اذا زیعت الامانت فانتظر الساعة کل چی امانت زائش و ندغ وقت کی دا قیامت انتظار کوا آغی تی تو بوسو کچی دیں امانت زائش کی دل سمت لب دے ناغی و فرمائے اذا وسد الامر الى غیر اہلی فانتظر الساعة کل چی نا اہل لازم واری یوالشی نو بیا پا دغا وقت کی انتظار دا قیامت کوا نو دا دا قیامت پا علاماتو کم بیارازی گورے چی انسان نا اہل تر ڈیوٹیانی ورکی دا غی سر نظام فاسدی گی کم سوک چی نا اہل اینو اغلبا اغا منصب نورکڑے کی اہل اہل خلق معیار بانی مرٹ بانی خلق منتخب والغواری پارزے کی پارا شعبہ کی چی دا غید پارا دے اہلی نو یقیناً اللہ تعالی حکم کئی تا استاد دی چی تا سو ادا کئی زیمواری اہل دا غیتا دا پا دی رنبانی حکم کی رنبانی شق دے دویم دادا و اذا حکمتم بین الناسی کلم چی تا سو فیصلہ کوئے دا خلق و ترمینزان تحکمو بالعدلی نو دا حکم دا تکی چی فیصلہ وکے پا انصاف سرا انصاف سر فیصلہ صدا نو آغا اللہ تعالی دا قرآن کریم او دی سر دا دی شرح حدیث مبارکہ نازل کری پا دی بانی فیصلے کول دا نہایت عدل و انصاف دے پا دی کے ہر حق دار تا خپل حق پورا اوالا کی دلو مقاور کڑے شوی دا او دا ارچا دا ار قسم حقوقو او دا عزتونو دا ارسا پا کی خیال ساتل شوی نو دا دویم شق دے دا دغی رنبانی قانون چیزی مواری کل اہل خلق و توس پارلشین و فیصلہ و پسی دا اللہ عز و جل پا کتاب دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا فرامین باندے ان اللہ بیشک اللہ تعالی نعم ما یعیدکم بہی دیر خواز کئی تاستا پا دے باندے یقینا اللہ تعالی کان دے سمیعن اوریدن کے ہر صلاح نستاسو اغا قولی خلاف قول ہم اللہ تعالیٰ اوری بسویرا لیدن کے دے دہرس نستاسو عملی خلاف قول ہم اللہ وینی گورے دیکھ دمکی دا چھ خبر ممخپل سمی کئی خلی بسم خوزوائی او کارون ممخپل سم کئی سم کار با کوئی ڈیوٹی اور سبا صحیح زیکی ادا کوئی صحیح خلق و طبع ور کوئی او فیصلی بمسمی کوئی بیا ورپسی دغی قانون سرا متعلقہ دریم شق بیان ای ادریم شق سدے نو آغا دادے چی عام رعایا بو سکئی نو رعایا بانی دا قانون اللہ تعالی بیان ای چی دیبا دا اللہ و رسول تو عاد کئی او دا دغشان مشرانو حکمرانان دی او کا علماء دی داغی تو عاد و تابداری با کئی
داغی سروا امورو کې اختلافات نکئی، که اختلافات کمرام شنو داغی دا حل لارا خی چی آغا بیا واپس کوئی ستا قرآن کریم و حدیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا. یا ایوہ الذین آمنوا اید ایمان خاوندان و اتویعوا اللہ طاعت کوید اللہ تعالی و اتویعوا الرسول و طاعت کوید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و اولی الامر منکم او دخاوندانو دکارونو استاسو مؤمنانونا. خاوندان دکارونو دین مراد سوک دی نو دا دی پا تفسیر کی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ندا یو مانارا نقل دا چی العلماء علمات مراد دی دا سوک دی الذین داغ کسان دی یعلمون الناس معالم دینهم چی خلکو تا داغی دا دین نخی نخانی ورخی دا اللہ دا دین نی خبری دا اللہ دا کتاب او دا رسول اللہ دا فرامین نی خبری. دویم قول پا دیجے کی دادے چی مراد دا دینا امرادی ابو حریرہ رضی اللہ عنہ ندارا نقل لی چی الامراء والاولاد دین مراد حکمرانان او مشران دا مسلمانانو دی. نو دی دوارو بارکی اللہ تعالی سوی و اولی الامر منکم چی دا دوی ممتاسو طاعت و تابیداری کوئی. خودل تا دا خبر یاد کئی چی دا حکمرانانو مسلمانانو او دا علماؤ دا دوی دا خبر منل دا اللہ تعالی مستقل توران وست. زکا دلتا اللہ تعالی گورا دا خپل طاعت سرا اتوی عوٹا کے راوڑو دا خپل رسول طاعت سرا اتوی عوٹا کے بیل راوڑو خو اولی الامر چی علما دی یا حکمرانان دی دی سرا اتوی عوٹا کے بیل رانوڑو دی بیل نراوڑو لکی دی اڑخت اشارہ دا چی دا علماء کرامو او دارنگ دا حکمرانانو دا دوی طاعت پا مسلمانانو بانی فرض دے لازم دے خو لیکن کم صورت کی او پی لازمی کلچ دا اللہ یا دا غد رسول خلاف ورزی نوی پدا سی خبر بانی امر نی چی آغا دا اللہ او دا رسول نافرمانی گناوی زکا دا گنا پا صورت کی بیا دا دوی دا دا طاعت حق چی دے دا ساقی تیگی خو لیکن دو نیکی کم حکم کڑے دے یا مثال عام حکم دے چی اغا دا اللہ و رسول خلاف ورزی کی ندے پدہ غزے کی بے طاعت و تابیداری سیدہ بفرزی اس دی بانی دا قرآن و دا سنت نور دلائل مشتا دے دیکی بعضی اہل علم اغا دا کوشش ناکام کئی چی خاول الامر کی علماء راغلن دا علماء خبر منل چی پدی زے کی اللہ پا خلق بانی مقرر کرنوی دینا معلوم شو چی علماء پسی تقلید کول دا ہم دینا معلوم شو نو تاسو یہ تقلید توائے سل آول تی دا حکم معلوم کئی چی حکم دا تقلید سدے تقلید وائے ستا حکم سدے تقلید ما دیو چانا تا پوسو کو ستوے نو آغو ویوی چی دیو چا خبر منل نو مای دیو چا خو دیر خلق بکی رازی وینا چی مجتہیدین ومائی والدانور مجتہیدین ندیسا مائی دسی خبر آئی اسام پاک خبرو کا نو آغا ہوئی چی دا امام سیب مائی خواہ دا امام سیب خبر آ کم قسم کا دلیل بانے مبنی خبر یا خوئی منگا منونو بیا خواہی کی خطاسو منگا تا مقلدین نو آئے او آغا منگا استاسو نخمنو لکا دا عقیدی پا باب کی دا اسماء و صفات پا باب کی نور دیر مسائلو دا دین کی درس کی تاسو زی پا زی بانی آو رہی چی پا دیجے کہ دا امام سے با دا رایا دا و دا آغی مناسب دا دلیل لیا گا دلیل چی منگا کل بیان کو دلیل وی نو آغی کی منگا ماغی پسیزو دا کم چی بے دلیل دا آغن را نقل خبر دا دغی پسیتلل یادے نوی آو دغا نو مای خواد دی پسیتلل دا اس پرز دی که واجب دی که سنت دی که مستحب دی نو آغا خلاولوی چی دا فرز دی نو مای دس یو فرز راو خوایا چی آغا فرض وی او آغا دا نبی علیہ السلام ملگرو نی ادا کرے منز فرض و آغی کرے دے روجہ فرض و آغی کرے دا حج فرض و آغی کرے نو چی دا دا امام سے بغیر دلیل شرحی نکم خبر من الفرض و نو مائی دا آغی ولی پریخی بیا اور سر جواب نو بیا وی نا سن دغا دی واجب دی
مای خچ واجب دی نو دسی واجب راو خایا بیوی سنت تی مای خزد دسی سنت راو خایا چی واقعی سنت وی او صحابه کرامو نی کرده تابعینو نی کرده وی سنت ناغی وی چی دیکی ما عجیز سنو ما توی مستحب دی مای دسی او مستحب هم نشی را خوده چی واقعی پا دلائل شرعیو دی مستحب وی او دغا دی دین مشرانو دی بیا پریخی نو باقی مای دین او سزد بیم تا پوستانا کما چی داتا که فرض که که واجب که که سنت که که مستحب که پا کم دلیل بانه که نو آغا خو ما تا دا آیتو نوی خو بل آیتی راتی وی چه وط تبع سبیل من انا بای لیا روان شتا پلار دا آغا چابانی چه کم رجوع که ان که ما تا دسی عموماتو ندی استدلال که نو ما توی مای لک سوچو کدی زی کزا دا من انا بای لیا اللہ طرف تا رجوع که ان که پا دی امت که دا نبی علیہ السلام نا پس تا رنبے سوک که دی نا آغوی چه ابو بکر رنبے ایمان را وڑے نمائی تا آغا ولی پریخی دا آغا پا زیبانی بل چا تا زان منصوبے چه زپلانیم ابو بکری زان تا ولی نوے او عمری زان تا بیا ولی نوے ولی دا من انا بای لیا که رنبے مصداق غی ندی نمائی تا سوچو که چه استد دی زینا دا من انا بای لیا ناغرون بنی صحابا مصداق کی دلو باسی او بیاو بسی تابعینم لک خوندی بلاشی دی من انا بای لیا یعنی اللہ تا رجوع والا خطولو چه کم نیکان عباد صالحین او خواه طول دغشن اللہ تا رجوع والو تا چه دا دغی دا باقی طولو نا تخصیص پا دی یو پسی که نمائی دی آیت کی تاثر دا تخصیص سا دلیل دی یو دلیل را تراو خیزا ما عزتانا تا پوست کم یهود خلکو با دا سی تخصیص نکو دا اللہ پا کتاب یا دا خپل پیغمبر پا کما خبرا کی دا سی تخصیص بے نکوی آو بازی زیکی بے اوکو مای چو بے کنو آبا سشو بلا دلیل تخصیص کول دا خو تحریف چی نینو بیا وسشی سون دلائل چیم دقا شان سوک پیش کئی نیو یاد ساتای دیکی دی تخصیص کئی و تخصیصاتم پا قسمونو دیزے کہ گورا اولی الامر عام دے صرف پا امام سے پس خدا خاص ندے کنا نپسلورو ائمہ کرامو پورے خاص دے پا دیکی آغا حکمرانان دے مسلمانان ام داخل او سون چی اہل علم حق پرس مخ کی تیر شوی دیا غم پا کی داخل تو اس تے صرف یو کس مورا داخلی او پاغی پا ستلل پا خلقو بانی فرض گرزے نو دا یو تے مورا داخلی دا تخصیص دی آیت کی دا کم دینا راغے او دا تخصیص چی تا بغیر دلیل شرعی پا دی کے نو دا تحریف چی نی نو داو بیس شی دا دغی نوم راتا او خایا خو تحریف ویم دیتا کنا چی تا دا قرآن یا دا حدیث بل نس نلرے دا دی پا خاص کولو پا امام سیب یا پا سلورو ائمہو پوری او دا خاص کولو دلیلی تا سر نیشتاو تی معنا صرف دا سلور خلق یادے زکت خود بل چا قائل خونے او پا سلورو کم تلل پا اریو پسی جائز نگنی پاریو پسی جائز نگنی صرف پا یو پسی گنی نو بیاستا مدعا اخص الخاص دا لاول خود طول امتنا صرف سلور خاص کے بے پاغی کی صرف یو خاص کے نو دون تخصیصات پا دے جائے کی کم زیدی بل ادا چی دا جغرافیائی تقسیم پا کی کم زین راغلے دے چی پلان کی خطے والا دا با دا پلان کی سے با تقلید بانے مکلفی او پلان کی خطے والا با دا پلان کی سے پا تقلید بانے مکلفی دا جغرافیائی تقسیم پا دے آیت کشتا نو چی دا با کی نشتن دا بیت دا کم زینہ کے دی وجن عزت مندو دا دی آیت مبارک سر یو ظلم دے زیادے دے پارا لخ سر دی بانی زیادے کی عزت مندو دام یادو ساتائی چی علماء مجتہدین ارسم رو موچت شینو صحابہ کرام و شان تنشی رسی دے او دا ثابت دا چی صحابہ کرام داغی آغا خبر چی کما دا قرآن یا دا حدیث خلاف واقع شوی دا آغا نور صحابہ کرام و یا امت پر خو دے دا داغوی دا آغا بی دلیل خبری چی دا قرآن حدیث خلاف واقع شوی اغوی تابداری ندا کرے رستنی امت تابداری ندا کرے نو کچرتی بلا دلیل دے یو چا خبر پا چا بانے فرض کے دے نو لاول با دا چا فرض شوئے دو صحابہ اکرام با فرض شوئے حالان کی داغی دا دلیل خلاف چکم خبرہ منتل شوئے دا نو آغی پسی امت ندے تلے دے بانے امثال دی دلائل دی پی لکا آغی کی یو واقع دا عبداللہ ابن حذافت السحمی مرازی چی دا رستو زبیانو یو واقع با کی دغا دا
حج تمتع والا رازی چی ابو بکر صدیق و عمر رضی اللہ عنہ دوارو با دینا منک ولا حالان کی طول امتوی چی حج تمتع سیدی او دا دا احادیث مبارک و پرانابانی ثابت تے طول امتی منی دسی نیچی اوڑلے منی و بلے نمنی پاغ زمانہ صحابہ اکرامو کی چکل با دی دا موقب پیش کونو ام آغا وقیم نور صحابہ اکرامو با دی پا خلاف کی خبرہ کولا لکا ابو موسیٰ شعری رضی اللہ عنہ کڑے و علی رضی اللہ عنہ کڑے و عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ کڑے و نور دیر صحابہ اکرامو پی رد کڑے و عبداللہ ابن عباس کڑے و عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کڑے و چی رد دا موقف دی پا دی زی کے خطا دے دی چی دا حج تمتون منع کینو پا دی زی کی دی پا صحوہ باندی دی احترام ورل پخپل زیبان قائم ساتھ دے احترام دا مشر اغا با قائم ساتی دا اغا توہین سپا کاوے بانکے زکا اغا پا دا غیق پل اجتحاد بانی دا اللہ پا درباری وجر گٹ لے دے دا اللہ دا رضا حاصلو لپار اغا زان کڑا ولے دے نو کسا وشو ام دے نو دا حدیث سی پا بنا بانی دا اللہ دا طرف ای وجر گٹ لے او تالا و پسی دا لب کشای دا پا گنجائش نیشتا خود دا چی دا اغی خبری چی کمی دا قرآن حدیث خلاف دا تابداری تکیه نو دا اللہ و رسول خبر دا آغی مقابل کی ولی پریدی تا اللہ دا آغی دا پریخو دو سدلیل تابانی خدا اللہ و رسول تاعت تابداری لازم دا بلا مسئلہ دا ہم تیمم مسئلہ توست بیان شوی دا چی دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ با اجازت نورکاو عمر رضی اللہ عنہ با اجازت نورکاو حالانکہ طول امت تیمم جائز گنی او کئی دا ضرورت پٹیم کنے کئی حالانکہ صحیح بخاری کیوں گو رہے دے دوارو با اجازت دے نورکاو دا دلیل دے پا دے بائیں چی دسی اوچت جبال العلم دے امت غٹ خلق اغی یو خبرہ صحوی سرشوی یا یو اجتحاد سرشوی دا آغا خبرہ امت پر خست دا نو درست راغلو مجتہدینو کم خبری چی دا قرآن حدیث سر خلاف کارشوی منتل شوی نو اغی پخپل آغا زیکی ویلی منگای نوائیو تاسو پخپل او گو رہی دا امام ابو حنیفہ رحم اللہ نرا نقل دی فتاوہ دارالعلوم دیوبند دویم جل کے دارالعلوم بی جل کے دا خبر اشتا دے اگی کتے تپوس شوے کستا سو خبر دا اللہ دے کتاب خلاف پو منتلشی سبا کو نوی دا اللہ کتاب واخلے زما خبر پرے دے کد حدیث خلافی سبا کو وی دا نبی علیہ السلام حدیث واخلے زما خبر پرے دے کد صحابی خلاف خبر اینو بیا بسکو نوی بیام دا صحابی قول واخلے زما آغا پرے دے کد تابعی خلاف ناغو بیا منگم سڑی اغم سڑی دی مطلب ادا دے چپا دے کہ کم اتاست حق تڑی رنیز دی اخکاری اقا یو واخ لئی اتیس ان اخکارا معلوم شوا چی امام سب دیر آ دے انصاف خبر اوکا اغا دام فرمائی لی ازا صح الحدیث فو مذہبی کلم چی او حدیث صحیح ثبوت تورسی اندق بزما مذہبی او دا اغا شاگردانو پا دے عمل کڑیم دے دا سیم ندہ چکینی باز خلق دے دا مطلب بیانے وولٹا چی دا دے خبری پا مطلب دی نپوئی گی منگ پی پیگو مطلب ویدا دے چا آغا کما خبر دا قرآن یا دا حدیث خلاف کڑی ندا دا سر پا دے ٹول عمر کی نو دا خبر خطا دا دا غی زیب زیبان موقف پلو شاگردان اپری خیلک دا پویو دا ورکول رضاعت مدت چی دے دا امام سے موقف دا دے چی دا دونیم کال دے او دا آغا شاگردان محمد ابن الحسن شیبانی امام ابو یوسف رحمه اللہ حولین کاملین آیت دا وجنا قائل دے دی چی سو کال دے دو کال دے دسی دا سوا پا باب کی چی کم دے دا امام سے موقف یو دے او دا آغا شاگردان دا موقف پریخو دے دے دسی نور دیر مسائل دی چی پا آغی کی دا امام سے موقف کم آغی ازدہ کڑو آغی دا دلائلو پا بنا بانی رستو پریخو دے دے دیر سے مسائل پا فقہ کم دا سیدی کلیش ویشتا نو کدغا کار دا آغی اغا شاگردانو کو آغا پی گمراہ نشو نو اس کا کم آلی دیس دا سوئی چورنو کم یو وینا دا کم مجتہد دا اللہ دا کتاب یا دا نبی علیہ السلام دا حدیث خلاف واقع شوا نو لہذا پدغا دے کہ منگا زدہ نانا کار ناخلو زمنگا دا رب پا منگا دیر حق دے دا یو مجتہد دا حق نا دا آغا حق دیر دے نو زمنگ دا رسول حق پا منگ بانی دا ارچانا سیوا دے نو منگ با دا خپل رسول خبر منو او دا خپل رب خبر او پا دا غزے کی اڑان دے کو او دا باقی مجتہد زمنگ دا دین مشر قائد دے دا آغا احترام با پا خپل زیمانی لرو دا خبرہ کدگشان انداز سرطا سو سو چکے واللہ کا پا دے کیس نقصانشتا خوچو سوک تخاما خوا یو غٹا مسئلہ ویشو جوڑے اغا اغا پیشا واللہ پیشا دویمہ مسئلہ پا دیجئے کہ دا ہم چیتا سکم واوری دا چیدو حکمران مسلمان طاعت نو دا طاعتم چیدے
دام گورا دا نبی علیہ السلام پا زمانہ کی منگا تسرگند شوی دا چکلا پا نافرمانی دا اللہ و رسول تارا بلی اما دا کینو پا دا غزے کی بے خبرہ نمانی لکا حدیث کی راغلی عبداللہ ابن حذافت السحمی رضی اللہ عنہ مشر مقررو او دی تلیو پیو سریا غزو کی دا خپلو کشرانو بارکی نبی علیہ السلام دتا واغی تا دا توسیہ کڑیوا و تی ویلیو چی تاسو با دے خپل امیر مانائی زکا دا تاسو بانی مشر نگران مقرر دے بیا دیتی خفشو نا مرگرو توی طول لات شی خشاک راوڑا خشاک راوڑا او تی ویوز دیتا اور واچو ووری و تواچو چی خغر غنڈی جوڑے کڑی او تی وی تاسو تا خو نبی علیہ السلام ویلیو کنی چی دا امیر با مانائی و تی وی آو وی خزو سورو دانگی دی ورطا زان ورو دانگ و زان پی وسیزی چه کلی او تا داوی نو سو کسانو اراده او که چه چون که نبی علیہ السلام ویری چه دا امیر بمانی بس او سوردانگو اصا کسانو وی چه ننا من خو دا اللہ عز و جل دا دین دا رسول اللہ طاعت دی دا پارخ قبول کرده چه اللہم دا حور جهنم نو ساتین چه پخپل ورطا وردانگو انداغی فیده سا شو بیا آغی پوری نو وردانگو چه ترسوم دا نبی علیہ السلام نا تپوس نی کرده تپوسو کو آغوی ورو دانگی بیا با وردانگو ورطا چکل راغل النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارتداو فرمائل چی کل کتاسو ورداخل شوئے نو کل بم بید دین راوات لینوے دا خو طاعت دا کم عرخ نکیگی انما طاعت فی المعروف تابداری دا مشر داو پنے کئی کیوی دا اللہ و رسول پا نافرمانے کی بنے کتا تو اس مثال وی چی موز مکو تا توی قرآن تا مکینا قرآن مو آیا نو دا خبری و بیا دا دغی مشر نمان لے کی خوبا دے کی بیدا خبر ہم یاد ساتا کتا سر ظلم زیادے کئی آغا صورت کی بے سکے نو دا یو حدیث زان سر یاد کئی دا حذیفت ابن الیمان رضی اللہ عنہ نا امام مسلم رحم اللہ پسند سر راوڑے دے افرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمنگا دا خبر اکڑا چی یا رسول اللہ انا کننا بشر فجاء اللہ بخیر منگا پا دیر سر کیونو اللہ تعالی دا خیر عظیمہ منگا تا دا اسلام پا شکل اوستا سپرا لے گلو راوستا نوی اس منگا پا دی کیو نو آیا فحل من ورائها وی آیا دا دینا اس اخوا بلکم شر روانشتا کنیشتا دے فحل من ورائها دا الخیر شر آیا دا دینا اخوا کم شرشتا کنیشتا نوی فرمیل چی آوشتا نوی بیام تی منگا تا پوسو کچھ آیا آغا شر پسی بخیر وی کنا نوی فرمیل چھ آو آغی پسی بیا خیرشتا بیام تی تا پوسو کچھ آیا آغی پسی بیا شرشتا کنیشتا نوی فرمیل چھ آو آغی پسی شرشتا نو قل تو کیف ما تی تا پوسو کچھ دا شر با آغی پسی رستو سنگئی نوی وی فرمیل یکونو بعدی ائمتن زمان پس تا بداسی مشران دا مسلمانان رازی لا یحتدون بهدی چھ آغی با زمان پا سیرت بانی اقتداء نہ کئی زما حدیہ بنا قبلی ہدایت بنا خلی زما دا سیرتنا ولا یستنون بسنتی و زما دا سنت اتبابم نہ کئی زما طریقی بنا خبلی و سیقوم فیہم رجال دی کے بس کسان روچت سیرا پاوسی قلوبهم الشیاطین دا دی زنون بعد شیطانانوی فی جسمان انس دا انسانانو پو جسو کی بدن نوی قال قلت کیف اسنا ماوی یا رسول اللہ چیز پا دغا وقت کی سنگ چلو کم که ان ادرک تو ذالک دا سی خلق مشران پا ماوان نرالا نوی نبی علیہ السلام را تووی تسمع و تطیعو للامیر تبا خبر آوری داغا او تابیداری با دا امیر اختیاره ورپسی بیا داغا دا ظلمونو پا بارکی مرتا سوی و ان ضرب زہرک و اخذ مالک اگر کستا شاٹا کئی او ظلمن دی وخی او ستا حقوق تانا مال ستانا خلی پا دا غی صورت کی بمتسکے فاسمع واتع خبر واورا او طاعت و تابداری کوا مطلب پخپل و مفادات و بانی با دا دا مقابلی تا نو دریگی نافرمانی تا با نو دریگی خیر دے دا دا غی ظلم تا برداش کا خو دسر با طاعت و تابداری لارا نپری دی امام مسلم چی دا حدیث نقل کرے دے دا دین پس تا پا دی باندی امام نووی رحمہ اللہ دا وضاحت کرے چی امام داری قطنی فرمائی لی چی دا کم روایت چی دے دا مرسل دے او وجہ بیان کرے چی دا دا ابو سلام راوی نرا نقل لے او دا غا دا حذیفت ابن الیمان رضی اللہ عنہ سرا ملاقات ندے شوے سمایت ندے شوے
او بیا امام نووی وای چې دا خبره دوی څنګه کړی د همدغه شان ده. خو بیا ورپسې فرمایي چې دا متن حدیث چې دی دا ثابت دی. وجه دا ده چې امام مسلم رحم الله د دین مخکې سند راوړی دی، نو هغې سند باندې دا روایت ثابت دی. ابو ادریس خولانی دا د حذیفة بن الیمان رضی الله عنه نوې دا حدیث را نقل کوي. دلته امام مسلم رحم الله چې دا حدیث وای راوړی دی په متابعت کې راوړی دی، او متابعت کې داسې روایت راوړل دا ضرر د هغه مخکې روایت ثبوت کې نه ورکوي. او همدغه شان شعیب الارنوت اغیم دا وضاحت کړی دی په صحیح ابن حبان محقق چې کوم هغي په هغې باندې تعلیق کړی هغې کې لیکلي دي چې دا روایت ثابت دی. نو حاصل دا چې موږ تاسو د دې نه یو سبق میلاو شو، که هغه کوم ظلمونه کوي د هغې حساب د چا سره دی؟ الله تعالی سره دی. هغه حساب به ورسره الله تعالی کوي. دی باب کې بیا ابن کثیر رحم الله ډېر حدیث مبارک راوړي دي. نو په کار دا ده چې موږ تاسو د الله طاعت، د الله د رسول طاعت، او د خپلو علماو او دارنګې ورسره د خپلو حکمرانانو د دې طاعت وکړو. خو که اختلاف بیا د الله عز وجل او رسول الله خبرې سره چرته د علماو یا د حکمرانانو واقع شي، نو په دغه اختلاف صورت کې به څه کې کتاب د الله او سنت د رسول الله ته به رجوع کېږي، اختلاف به په دې باندې حل کوئ. ذکر ورپسې فرمایي فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ پس کچر تاسو اختلاف کوي په کوم سیس کې فَرُدُّوهُ پس واپس کې تاسو فیصله داغي إِلَى اللَّهِ کتاب د الله تعالی ته ورسول او سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم تا. دغه اختلاف ستاسو د علماو په اقوالو کې راغلی یا د حکمرانانو په اقوالو کې، نو څه به کوئ؟ د الله کتاب او رسول الله خبرې ته به رجوع کوئ. ان کنتم کچر تاسو تؤمنون ایمان لرئ بالله په الله تعالی باندې والیوم الاخر او په ورځ د آخرت باندې، دا به په تاسو باندې یو فریضه ای. که الله باندې ورځ د آخرت باندې ستا ایمانی، نو اختلافات و حل به د الله په کتاب او د رسول الله په حدیث کوئ. ذالک عادی کې ترغیب ورکوئ، بل دا اختلافات د الله کتاب او رسول الله فرمان سره فیصله کول خیر ډیر ښه دي، و احسن تأویلا او ډیر ښه عاقبت او انجام والدی. علم تر سره اوس دې ځینا نقصانات دا غچا بیانی چې په دغې ړومبني قانون کې پسو پیش کوي. هغه قانون تاسو درې خبرو باندې مشتمل واورېده. یو دا چې ذمواری پکې اهل خلکو ته ورکړی شي، دویم دا چې فیصله په عدل انصاف یعنی قرآن حدیث باندې وکړی شي، دریم دا چې د الله او رسول طاعت او د خپلو مشرانو طاعت دا به په رعایه باندې لازم ضروری وي. اختلاف کراغه اختلاف به په قرآن حدیث باندې حل کیږي، په دغې به فیصله کوئ. اوس په دغې قانون کې څوک پسو پیش کوي، نو الله تعالی د هغې بدیانې بیانوي. علم تر آیات نه ګورې زما کلام اورېدونکی بنده الالذین هغه چاته یزعمونه چې هغې دا دعوه لري انهم چې بیشک دوی آمنو ایمان راوړی بما پاغ وحی باندې انزل الیک چې نازل کړی شوی د تا تا، دعوی د دې ده چې محمد رسول الله لکم سراغلی هغه مونږ ټول منو. نبی علیه السلام له سراغلی وو قرآن او حدیث. دی صورت کې مړاندې را روان دي. الله عز وجل په دې صورت کې هم دا فرمایلی دي 113 آیت باندې دلتا الله سوی وانزل الله عليك الكتاب والحكمه نازل کړی دی په تا باندې اے نبی صلی الله علیه وسلم الله تبارک وتعالى قران کریم او حدیث دا دواړه منزل دي د الله د طرفه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لراغلی. نو دویم دا دعوه لرل اعظم په معنا د دعوې سره دلتا چې مونږه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طرف ته راغلی ټول وحی منو. دویمې څه دعوه لرلا وما انزل من قبلک او په هغه وحی باندې هم دي د ایمان لرلو دعوه دارو چې کومه نازل کړی شوی د مخکې ستانه. اوس ګوره دعوه خو ښه درنه کوي، خو لاکن عزائم او ارادو ته ګوره. یریدون غواړي دي ان یتحاکمو دا چې فیصله یوسي الی الطاغوت طاغوت ته. طاغوت نه دې ځای کې سم اوراد دی،
نو پا دے کی یو واقع را نقل دا یو مجمل دا یو مفصل دا اغا مجمل دا سی دا چی بشر پا نام بانی یو منافقو دا اغا دا یو یهودی سرا نزا و جگڑا پیدا شوا دی یهودی تیوی چی رازستا سو مولا دے کعب ابن اشرف اغل او پیسلے اوس او دی یهودی و تیوی چی زمنگا مولا منگستان خپی جنو زوستا سو پا پیغمبر پیسلے کو دی منافق خیال داو چی اغلا پیسی میسی ور کیسیم پیسلے بدلی را بدلی زکر دی خلکو خو پیسلے پا پیسو باندی وی او نبی علیہ السلام خو دلائلو تا گوری اغی خو صحیح فیصلہ کئی نو دیزے کی دی منافق تا دا یقینو چی زما حق نرسی گی زکا نبی علیہ السلام لنطلو او زکا دا غا کعب ابن اشرف سیٹ تے دا سڑے یہودی رامائل کاو اغاو تو انزو نبی علیہ السلام بانے و فیصلہ اوکو بیا آخر دا راغلل پا نبی علیہ السلام بانے فیصلہ اوکڑا نو ایدغی بارکی دا آیت مبارکہ اللہ تعالی راولے گا دسی مختصر واقعہ چیدن دا شواہد لری گن شواہد سرا نوعا دا ثبوت تداور رسی گی دویم بیا نور واقعات دلتا ابن کثیر رحم اللہ را نقل کری دی گن چی دا دا دی پا بارکی راغلے دا دی پا بارکی راغلے دے بیا آخر کی یو خبرہ کئی وی والآیتو اعم من ذالک کلیہی دا کم شانی نزول قسی چی دے کی راغلی دی دا آیت دا دغی طولو پا باب کی دا طولو نا عام دے دا چی دے فَإِنَّهَا زَامَّ دَا مُزَمَّتْ بَيَانَوُنْ كِي دَي دَ طُول آرَا غَچَا دَ پَارَا لِمَنْ عَدَلُو عَنِ الْكِتَابِ وَالسُنَّةِ چَامْ چِ دَا اللَّهِ دَ كِتَابَ وَدَ رَسُولُ اللَّهِ دَ حَدِيثِ نَ مَخْوَارَو رو گردانی و اعراض تیوکن دَ دَسِ خَلْقُ مُزَمَّتْ بَيَانَي کائنم من کان آغا چی ار سوک دے دَ طُولُ چھو عمر فاروق رضی اللہ عنہ لدغ بشر دا یہودی دا نبی علیہ السلام دا فیصلی نا پس تروانی و توی چھ تلار شو منگ راز چیزو دا آغت با فیصل اخپلہ اڑان دی کو چھ کل دی اغیل لارل یہودی خو مطمئن دے چھ فیصل خدا اللہ رسول زمان پا حوالہ کری دا عمر رضی اللہ عنہ دا آغی دا پاس خود فیصلی کولو با وسون لری نو منافق ور توی چھ رو گو رزمان دا ترمینز دا نزا دا اگر یہودی مخ کی گی چی اوزل زما پا حق کی نبی علیہ السلام پیسلہ کڑی دا دے بیاستا فیسلی لرازی نیاغتی تپوسو کچی آیا دا خبر ہم دا سی دا لکسرنگ چی دے وی وی اغووی وی چی آو دا خبر ہم دا سی دا نو توی خز سبرو کئی چیز تاس در اوزم دے وی کور تلاڑا او توری راواخستلا نو چی کل را رووتو فذر بعنقهو دا دا سٹی وخ حتی برا دا تردی چی دے سوڑ شو بے وی تو رو اچتا کرا اووی وی چی ها دا قضا ای دا زما فیصلہ دا دارا غا چاپ بارا کی چی آغا دا اللہ و رسول پا فیصلہ بانی رضا نشی بیا وی جبریل علیہ السلام راغے او آغا دا وی چی دا حق و باطل دوارا سر جدا کرا نوی دا دی وجینا عمر تا دا دا فاروق لقب پا دیزے کی ور کرشو چی عمر الفاروق دا واقعا اگرچہ مفسرینو گنو راغستی لکا علام علوسی راغستی دا تفسیر مدارک التنزیل کی دا معارف کی دا جواہر القرآن کی دا تفسیر خازن کی دا خود دا خبر یاد کئی چی منگو توسو پا ہر زیکی پا باب دا دین کی پا سند بانی مکلفی چی کما خبرم منگ اخپلو مشران تا منصوبو باید چی داغی منگ سرا سی ثبوت را سرائی ندلتا عبدالرزاق المہدی دا واقعا چکم اما توست بیان کرد دی پا حوالہ بانیاغی وضاحت کرده اگو ایدی که چی دا کم تذکرد جبریل علیہ السلام را غلی دا نو ایدا خبر او چکم دا عمر بارکی بیاویلو شدی وجن دا تفاروق وی وی فهو باطل من وزع الکلبی دا خبر باطل دا و دا کلبی چکم اگا مقاتل و کلبی عام دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ پا نام بانی روایات نقل کئی مشہور وزع چی کم راوی دے وی دا دا آغا دا وزع کر دا خبری نیو خبر دا چی آغا یو دروغ جوڑا کڑی خبر دا بیا دا آغی نا پست دا خبر ذکر کئی اما قتل عمر لمنافق فهو ضعیف دا خبر چی پدے کی کم دا چی عمر رضی اللہ عنہ دا منافق قتل کو نوی دا خبر ہم ضعیف دا اما اصل التحاکم بغیر دا دا واقع دا عمر رضی اللہ عنہ چی دا بشر لگی شو دا یہودی بوتلو
لاول کعب تے بوتلن وی دا خبر چید دا خبر سر شواهد لری داغی شواهدو پا بنابانی مضبوط و قویخ کاری او وی دا دی تفصیل ما پا احکام القرآن دا ابن العربی کی کرے دے التا ما دا دغی روایاتو تخریج کرے دے عبدالرزاق المهدی دا غدا تحقیق تاسو پا تفسیر معالم التنزیل کی قتلے شئی دغا زیکرا خستے شوے دے نو لہذا دغا واقعہ چی دا دے واللہ عالم کی دی شی سند منگ چرت بل پیدا کو خوص پور منگ تندے ملاو شوے دغا شان تکی سند دے نو اللہ فرمائی آیا تنگوری آغا چاہتا چی آغی دا داولری چی بشک دوی ایمان راوڑے پاغا وحی چی کم نازل کڑے شوے دا تا تا او پاغا وحی بانی چی کم نازل کڑے شوے دا مخکستانا یریدونا ارادہ لردی دا دے خبر این یتحاکمو چی فیصلہ یوسینت تواغوتی تواغوتا وقد امرو او یقیناً دی تحکم کڑیشو این یک فرو دا دی چی دی کفرو کی بیہی پاغا باندی دا پا صورت بقرہ کی فمی یک فر بی تواغوت سرا اللہ عز و جل دا رنبے کڑے پا ایمان بی اللہ باندی لاول بتد بندگو دا غیر اللہ نا او دا اللہ عز و جل نا علاوہ سمر معبودانی باطل چی دی داغی نے انکار کون کے جوڑے گی ویورید الشیطانو او غواری شیطانا یو ظلہم دا چی گمرا کی دیلا دلالم بعیدا پا گمرا ہے لرسرا اللہ عز و جل دا منگ توستا دی دا پار را نقل کو چی دینا منگ تاسو عبرت و اخلو چی دعوی دا ایمان کے مؤمن زانتوے بیا دا اللہ و رسول خبری لولی نرازی پا کار دا چراشی دا منافق و انتبا نجوڑے گی چی پا دا غٹیم کی دا بلچا خواتا مندی و خلولا کوشش کے نا دا سبا نکے بلکہ دا اللہ تعالی دا دی دا منافق گرزی دلو دلیل گرزا ولی دے دی رستو آیت کے و اذا قیل لهم ورکل چویلی شیدی تا دے آیت کے گورا منگو توست دا معلومی گی چی دا دوی دا نفرت دا اللہ عز و جل دا رسول دا فیصلینا دا قرآن دا فیصلینا دوی لکم زیت ورسی نو منافقت تی ورسی منافق تی جوڑی گی مخ کی خطا سوا وری دا چی ارادے دعوی چی طاغوت تا دی فیصلہ یو سی نو اللہ فرمائی کل چی دعوت ورکڑی شی دیلا تعالو دا دی خبر چی راشی تاسو الا ما انزل اللہ آغا کتاب تا چی کم نازل کڑے دے اللہ تعالی و الى الرسول او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا یعنی حادیث داغتا رأیت المنافقین اینی بتا منافقان لیسدون چی منکی گی بستانا سدودن پا منکی دلو سرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا ددوی دا منکی دل دسی اللہ ذکر نکڑ چی رأیتا ہم ولی دا رأیتا ہم امراوڑے کی دیشو خلاکن اسم ظاہر دا اسم ضمیر پزے راوڑو اشارہ کئی چی پا دسی موقع کی دا اللہ کتاب و نبی علیہ السلام فرمان لنر اطللو کار دا چا دے دا منافق دے نزکی ولنوم اسم ظاہر راوڑو چی منافق خلق بتینی چی با منکی گستانا پا منکی دلو سا تاست ما مخ کی دے وضاحت کرو چی دا اللہ کتاب و رسول اللہ فرمان تا سوک رابلی دے پا خلاف کی دا خلق و رد عمل سی نو منافق منکی دا دی آیت نمالومی گی خب بلکل منکی گی بلکل نرازی سورت نور پا حوالا ما تاست واضح کرو چی کل اخپل مفادات دنیای یعتو الیه مزعینین نبیا و لقب لون کرامنڈی وی چی نئی نبیا منکی گی نو معلوم شو چی ددی دا منکی دل مفاداتو پوری تڑلی شوی دی نو ددوی دا منلم پا منلو بانی حساب زکن شو چی منلی دا اللہ دا پارا ونکلو منلی دا مفادات دا پارا وکلو دغا شانتی دوی ملخت تاست ما دا مخی ویلیو پا صورت بقرہ کی اذا قیل لهم اتبعو ما انزل اللہ ال تدا وضاحت تیر شو چی کم بت پرستا داغ زمانی مشرکان خلقو اگی چی با دی رابلل نو اگی بسوی بل نتبعو ما الفینا علیہ آبانا کم بایی چی منگ پل پلار نکم انتولی دی منگ پاگی پسیزو یہود نسوارا چی رابلل نو اگی سوی قرآن حدیث تے چرابل ناغیوی منگا نؤمنو بے ما انزل علینا منگ ایمان لروخو پا آغی چکم منگا لرا نازل شوی دی نو دا دا دنیا دا مختلف و اقوام و رد عمل دے چھ قرآن حدیث تے رابلی داس داس خبر با کئی دا مؤمن حال بسی ناغم ما تاستویلو چھ دا مؤمن حال بسی
ان يقولوا سمعنا واطعنا چې مونږ د الله او رسول خبرې اورېدلې دي او دا به مونږ عملی زندګۍ کې اختیارو د ده حال بدای دی به داسې نه کوي چې دی روګرداني کوي الله دې د دغې روګردانو نه مونږ تاسو وساتي فکیف اذا اصابتهم مصیبه پس رنگ بی حال د دې چې کله ورسېږي دي تاسو مصیبت بما قدمت ایدیهم په سبب دا غیسه چې وړاندې لېږلې دي لاسونو د دوی بیا راځي دي تا ته یحلفون قسمونه خوري بالله په الله تعالی باندې ان اردنا چې اراده نه لرله مونږ الا احسانا مګر د ښېګڼې کولو و توفیق او د جوړښت راوستلو دې ځای کې د دې مصیبت نه څه مصیبت مراد دی نو کومو خلکو خو چې دغه مخکې واقعه ذکر کړې ده هغې د مصیبت نه د دغې سړي قتلېدل ذکر کوي چې وګوره دا قتل شو نو یې د ده دا قتلېدل دا هغې ته یو مصیبت و چې ورته راورسېده خو چونکې هغه واقعه خو تاسو ته مخکې بیانه شوه چې د هغې د ثبوت په حواله سند لحاظ نه پس منظر څونه اندازه کړو نو هغه مصیبت خو ته مراد نه شو نو څه مصیبت ته مراد دی مصیبت دے جائے کی دا دین نفاق راخ کا رکی دل دا غٹ مصیبت دے دی دا پارا زکا مخینا خو خبر پٹاوا دا پتلا چاہتا نو چی دے زانتا مسلمان ہم وئی او بیام گو رکاب ابن اشرف پسی منڈی وئی پیسلولا دا خبر پٹاوا نو دا چی راخ کا رشو نو دا دوین آغا ظاہر کے کم خور سادر دا اسلام چی پیو آغا تی اچت شو چتی اچت شو نو دا دی دا پارا دیر غٹ مصیبت شو او دیزه که یواز دغه مصیبت نه بلکه بما قدمت ایدیهم دا اللہ و رسول دا ارشادات و فیصلو خلاف ورزی که چه کم عذابون و دمکیانی پا قرآن حدیث کی راغلی دی آغا دمکیانی انسان لپارا باعث سگرزی مصیبتو نگرزی کنا نو دیکی اکی طرف تا اشاره دا ابو مسلم دلتا دا مانا ذکر کرده دا چه دلتا تخویف ورکول مطلوب دی پا آغا عذابونو چه کم دا الله یا رسول الله عصیان او نافرمانی کې انسان ته متوجه کیږي چې دغه مصیبتونو نه کوم مصیبت کله په دې باندې واقع شي نازل شي بے حال سي نو بیا د خپل ځان څخه پیدا پاره چې نه ګوره مونږه مؤمنان یو مونږه منافقان نه یي دا مونږ چې یو کس لګي شوې چې کعب ابن اشرف له فیصله یو شو دا دې دپاره نه وه چې ګینې یاره زمونږ ستا فیصلې نه دي خوښې دی دا پارا نو چگی استا پا پیسلو بانی نارازائی خصد پارا وا احسان ام غخت چیرا دیدوارو کی خپل ما بین کس جوڑ تھوڑو شی خیگڑو شی او موافقت دیدوارو ترمین ذرا وستش اللہ وستوائی اللہ وست دا دی دا دغی عزرونو پا حوالا و دا دی دا دغی کرتتونو پا حوالا ترتیب را خی چی اسوک دغی شانزان تا مؤمن وی فیسلی بلخوا توڑی مند بلخوا وی او بیا چکلے اگر منافقت را اخکارا شی نو داغی دا دفاع دا پار اخپل حضرون باطلا پیش کئی چی نا زمان خدا مطلب نو جی او دا مطلبو نو اس دا دسی حل کو پا بارکی شرعی ترتیب او تدبیر سے اختیارا ولی اگر پور پسی آیت کی بیانی گی اولائک اللذین دغ صفتن والا خلق آغا کسان دی یعلم اللہ چی پوئی گیا اللہ تعالی ما پا آغا سبانی فی قلوبهم چی پزنونو دی کی دی مطلب اللہ تا خب پتا دا خور تا پتا دا چی دا دی پا زنونو کی دا قرآن حدیث منل آگی تغاڑا کی خودل نشت دے او زیب زیبانی دا دی دا کفریاتو بارکی اللہ تعالی گوئی ورکڑی دا لکا مخکم تیر شو وما هم بمؤمنین چی دا سدی بیمان خلق دیا سی پا خلبانی وی چی منگا ایمان پا اللہ و پورز دا آخرت راوڑے خو حقیقت حال سدے حقیقت حال سدے حقیقت حال ایسا دے بیمان دی کنا وما هم بمؤمنین دسی بنور زینو کی اللہ تعالی ویلی قد کفروا بعد ایمانهم یقیناً کفر کرے دے پست دے ایمان اللہ ویزا پی خپیم چی دا دی پزرونو کی دنن سدی خوبیام مؤمن تا نبی علیہ السلام تا خاص کر دا دی پا حوالا طریقہ ورخی چیسا تعامل بکے ہوسا دا منافق سر تعامل نبی علیہ السلام تا اللہ دا ورخی فاعرض عنهم پس مخوارا و ددوینا مطلب پا دیجئے کہ دا اعراض نصر دے دا دی دا خبص باطن دا چی دے دا دغی نصر فی نظر شا مخت وارا وا وعید هم آواز نصیت کوا دیتا مطلب دی که سخلاف کئی
نو دا آغی پروا مروائی مسا تا چگینی یرا دا آغی پو وجبا اسلام تا مسلمانان تا دا سی سزرر ورور رسی لکا اللہ تعالی مخ کی صورت بقرہ کی وائلی دی چی دی نو گمراکی مگر چالا خپل زان لا او دا غشان تی اللہ تعالی فرمائی لی چی دی نقصان ورکی نو چالا ورکی وما یخدعون الا انفسهم زان غرق کو زان تباہ کو دا اللہ عز و جل دین تا دا اللہ رسول تا دا اللہ عز و جل نور احکاماتو تا دا دی دا دغی دا سایسو دا وجی سا نقصان دا سی نشی رسی دے زکا اللہ عز و جل دا خپل دین محافظ دے پا خپلا آغا ظالمان چی خخکار دشمنان دے اسلام وو خخکار بغاوت کوو کڑے دے و کئے اغی دا اللہ دی کتاب کسا رد و بدل را وستلو بانی قادر شول دا دین را کولو بانی قادر شول نشول او نی کولیشی رہتی دنیا تاکو نو چی اخکارے نیشی کولین دا پٹی هم دین دا اللہ نشو را کولی فاعرض عنهم پس مخوار و ددوینا وعظهم او وعظو کدیتا نسیتو کدیتا دی خپلو کارستانو بانی دی دا اللہ و رسول دا وینا پر ناسرا خبر کچی دا دی دان جام دے دان جام دے دان جام دے او گورا دسی مکوا دا کارتا دا پارا خنده وقل لهم اوایا تدویتا فی انفسیم پا بارا دا زانونو ددوی که قولم بلیغا وینا سرناکا بس دغا سلسله نبی علیہ السلام دا دسی منافقان سر شروع کردی وا تا آخر حیاتیم دقا چلونا ورسر کول او پاگی که دیر خلق اسلام شو سی مؤمنانم تجور شو او دیر پا خپل منافقت بانی مرم شول او دیر پی کلک پاتیم شو دغا شانتی سلسله روانه وا وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله دی ایت مبارکه کی اللہ تعالی دا مونږ توست واضح کئ چې رسول الله دنیا او عالم ترالیگی د دې پاره چې دا غت تابعداری با انسانیت او پیریان اختیاری دا خو راغله دې د پاره وما ارسلنا او دا د مخ کی سرا اغا یسدون عنک سدود سرم لگی او مخ کی چکم درے نکات بانے مشتمل قانون دا غی سرم لگی ندیرہ لے گلے منگا حیث یو رسول مگر دے دا پارا چی تابداری اکڑیشی دا غا پا حکم دا اللہ تعالی سرا دیزے کی دے خبر تا سوچو کئی چی اللہ تعالی پا ما نافیا الا اثباتی سرا دا خبر خاص کڑی دا حصر کلمات را اوڑی دی چنے را لے گلے منگا حس یو رسول مگر دے لپارا چی دا غبا تابداری کی گی پا حکم دا اللہ تعالی نو دیتا اہل علم توحید و متابعت الرسول ویلے دے چی دا کم رسول و استاز را غلے دے دا غبا تابداری کی با یوازی والے کی پا انسانانو کی بدویم سو کا غصر پا دغی مقام و رتبہ کی نبر خدار کے او زکا چی سنگ دا اللہ عز و جل دا وحدانیت پا بارکی کلمات حصر راغلی دی و لکا وما امرو الا لیعبد اللہ مخلصین له الدین ما نافیا الا اثباتیا چی بندگیانی دا غیب و وجبانی دا اللہ نالاو دا نور تمام مخلوق لپار سکی گی حرام گرزی گی او یوازی اللہ لعبادت کول پا دغی جملے سرسشو پرسشو نو دق شانتی تمام انسانان روی زمین کی چی سونم دی دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا پستا دا غی طول طاعت دا نبی علیہ السلام دا طاعت پا مقابل کی پا دیزے کی اغر زیدہ او صرف دا چا طاعت فرض او لازم شو دا محمد الرسول اللہ زکدلتا ما نافیا الا اثباتی دے او دا دسی یو واضح خبر دا چی پا دے کی احناف رونا مشران چی کم تیر شوی دی اغلوی لوی علماء جبال العلم اغاو آلیدی سو نور امت طولیو شان متفق دے اب یلا خبر دا چی اس با خلق چی کم دے پا دے کی دا کوشش کئی چی حدیث الرسول راشی نو آغی کی با سوچ پی کر کئی چی تو درے گا دی حدیث کی با منگا دا دی خپلو مشران دا خبر خلاف ورزی دا آغی دا پارا بس جواب کو چی زمنگا دا خبر دا مشرانو ٹک دا دا غا سیر آغل حدیث دیکی دا وجہ دا دیکی دا وجہ دا دیکی دا وجہ دا پاغ وجوہات اس را حدیث مرفوع صحیح ثابت شدا اغا رستو کئی او خپلا خبر دا مشران و پی مخی کئی اب یلا خبر دا چو اس دا ظلم خلق کئی خلاکن مخکنوی دا لکری دی لکدیز ایک تاسو دا ابن ابی العیس الحنفی رحمه اللہ شرح العقیدی تبیا رجوع کئی اغا دلتا فرمائی لی دا کلمت طیبہ چی دا نوی پدی که توحیدان دی
یو بکی دوان توحیدان منل دا سی فرض دی چی دا غینا بغیر نجات دا اللہ دا عذاب آڑو کی دی نیشی یو توحید المرسل چی چا دا رسول و وحی و دین را لے گلے دا غو وحدانیت اغلا پا بندگو خالص کولو سرا او دویم چی کم دے توحید و متابعت الرسول دے نبی آغی کی فرمائی چی دا رسول پا اتباع کی وازی والے پا منگ بانی لازم دے وی سنگا نوی فلا يحكم الى غيره ولا يرضى بحكم غيره او دغشان ولا يقف تنفيذ امره وتصديق خبره على عرضه على قول شيخه وامامه وذوي مذهبه وطائفته ومن يعظمه فان اذنوا له نفذه وقبله والا رده فان طلب السلام فوزه اليهم وأعرض عن أمره وخبره وإلا حرفه عن موضعه وسمى تحريفه تأويلا دا وضاحت کړه دے تفصیلی عبارت دے دا غو حاصل دا دے چې مونږه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ارشاد مبارکه قبل ولو کې دی ته نه محتاج چې دا حدیث په مونږه د خپل مشرانو د لیباټرو مختلفو نه پاس کو نو که اغیر آتا اوی چه آو دا حدیث واخلی قبولی که خو ٹک دا کنی نو بے رد کو او بیاوی دو قسم خلق کی زن خلق د خپل ځان سلامتیا لٹی نو آغی دا خبر پری دے و دا مشرانو خبر واخلی خو پا خبر کسن نوی بس یر ٹک دا حدیث سیش تا خو زمنگ مذب دسی دے زمنگ مشرانو دسی ویلی بس دقی بانی زان خلاص کی اوی زن بیا پا دقی بانی دا آغی کارونشی آغی سکی لگی شی دا نبی علیہ السلام حدیث چی دے اغا پا تاویلات باطلہ سر رد کی داغی تحریف کی او دے خپل تاویل تا چکم نے دے تا بے داغی تفسیر او مراد وی چرا دے مطلب داؤ او دے مطلب داؤ حیات سیندی سے با مدقشان لکلی دی اغا فرمائی اذا نظرو اذا مرو بالحدیث لا یوافق مذهبهم کل چی دی پا دسی او حدیث بانی ورطیر شی چی اغا دے دا نظری سر توافق نلری نوی سکی اغی بارکی وی دی نظرو فی محامله الدانیا و النائیا دی دا اغی پا محاملو نزدی او لرو کی سوچو پی کرکی وی دیر کرتی ربما حرف الکلمہ عن مواضعه حدیث لرد آغا خپل مناسب و معناگان نواری اللہ دیم دا سی حال نو ساتی پا کار دا چی دا خپلو اسلاپو پا غنسائیو عملو کو او دا خپل رسول پا طاعت کی بلسو کا غصر شریکا او نگرزو سنگ چی دا خپل رب پا عبادت کی دا غصر بلسو کا شریکا نگرزو نو دا مقام صرف پا انسانیت کی دا یو محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دے چی دا غصر ثابت سوی خبر با دا ہر چا دا خبری نوچتی او دا آغا دا خبری قدر با دا طولی دنیا دا خبرو نوچتی او دا آغا پا خبر پس اتلل با دنبا نیزی مواریوی رست دا نور و خلقو دا خبرو ولو انہما اللہ فرمائی کچری دے خلقو از ظلمو کل چی زیادے او کا انفسهم پزانون اخپلو باندی جا او کا راغلے وی تاسو تا یعنی دی دیزے کی دسی نکولے چیر جی زمان خدا مطلب نو زمان خدا مطلب نو یعنی دا آغا خپلی غلطی دا پارے دا صحیح ثابت اولو لپارا دروغ نور مزید نو ایلے او نور دوکے نور کولے بلکہ دسی کڑے وے راغلے ویستا سخوالا فستغفر اللہ پس بخنے غختے وے دا اللہ نا چیر بس زیتے دے رانوشو غلط رانوشو دسی کڑے وے وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولِ نبی علیہ السلام تیمیلے چیر تاسم را لبخنو گوارے ہو نبی علیہ السلام ملا گوختے وے لَوَجَدُ اللَّهَ نُخَامَ خَامُن تَلِبَ وَيْدْ بِيَ اللَّهَ تَعْلَالَ تَوَّابًا دیر توبہ قبل ان کے رحیمن خاص رحم کون کے دا سی بورتا اللہ بخشش کرے ہو چی ٹول بے دا داغی مخکنو گناہن نمور سر پاک کرے وے خودوی الٹا دا آغا خپلی غلطی لپارا دا صحیح جامو ورا چولو کوشی شورو کو نزکای اللہ تعالی دل ترٹی بے دیجے کدا مسئلہ ہم یادا کئی چی باز خلق دا دی آیت ندا استدلال کئی چی دا نبی علیہ السلام قبر لکسو کراشی او آغا زی کدا غشانتی ہوئی چی زد اللہ نبخن غوارا ام نبی علیہ السلام تا درخواستو کی چی ترال دا اللہ نبخن غوارا نو ام اللہ بو تبخن ہو کی لگ پا انصاف سر سوچو کئی دل تا جاؤ کا اللہ راوڑے دے کہ جاؤ الہ قبر کئی راوڑے دے چی استاسو خوال راشی او کنا استاسو قبر خوال راشی
وی نجی منگا چه پکی داده قبر مانا کونو منگا سر یو بل حدیث دی خص حدیث دی یه رو ای حدیث را سر داده چه علی رضی اللہ عنہ ویلی دی نبی علیہ السلام چه کل وفات سنو ای داغه دا وفات ندری و رضی روستو منگا تا یو سڑے را گئے آغا سڑے چه را گئے نوی آغا منگا نتپوسو کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر ملاقات لر آغلی اصشو منگو توی چه خو وفات سوی منگ خو آغا دفن کردیم دی قبر را توخی وی منگو تا قبرو خودو وی دیر آغی قبر لا نوی فرما بنفسی لا قبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا نبی علیہ السلام قبر تیزان راوا چو وحثا علا رأسی من ترابی و دا آغی خوری پا قبل سر راوارا ولی او دایوی یا رسول اللہ تا دا اللہ عز و جلن وینا دا آغا وری دلی و منگستان دا اللہ آغا وینا واری دا و پاغی کی دا خبر و کچری دی خلقو دا اللہ نا بخن غوخته و بیتال راغل و تامول بخن غوخته و نو دوی تا با اللہ بخشش کرده و نو زستا خوال راغل ما تا نا درخواست کوم چې الله دربار کې مالا بخن و غواړه بے سا شعار ویل او دا غی نا پستا بیا لاره نو چې کل راغ لاره نو د دغه نا پستا دا خبر وی پا کی نازل شو چې لو انهم از ظلمو انفسهم سوال سوچ خو کئی نبی علیہ السلام وفات شن دایت پا کی سنگ نازل شو دایت پا کی سنگ نازل شو لکھو سوچ پا کار دے دا غد وفات نا پس تبیا پا چا نازلی دو دیو جن دا کم واقع چی منکر دی جے کرا نقل دا دا اہل علم رد کردی دا ویلی دی چی دا حکایت منکور دا عربی نا چی کم راغلے مما دا دا آغا زمرے نا دے چی پا دی بانی حجت نشی ودری دلے دلیل پہ نشی ثابتی دے اسنادوها مزدیم دا دا سند تک تور دے ولفظوها مختلف او دا دا الفاظ مختلف را غلی دی پا دے کہ زن دا عطبی قصر را غلی دا چاگوی ما بیا خوب بولی دا زدی روزی سر ناستو ما او ما لنبی علیہ السلام خوب کرا غیر تیوی چو ورس دی سڑی تو گوایا چی تا تا اللہ بخنا اکڑا نو زن بیا پا کی دسی قصہ کئی مختلف الفاظ پا کرا غلی خوب بیا غیب آرہ کی اثار ملمنکی کی دا خبر کری دا فرمائی چی هذا خبر منکر موضوع واثر مختلق موضوع لا يصح الاعتماد علی ولا يحسن المسیر علی و اسناده ظلمات بعضها فوق بعض بیاو بسید سند پا بازی کسانو بانی ردون کئی دا غشانتی نور اہل علم پا دی بانی ردون کری دی حاصل دا دے چی دا قصہ ثابت ندا و پا دا چی خبرو بانی دا قرآن تفسیر کول یا دا غی عجیب خبر دا دا افسوس سڑی دا ورشی صحیح دا بخاری او مسلم پا سند بانی ثابت شوی حدیث بای او پاغی بانی وی تقید و تفسیر دا کتاب اللہ اغت دا خاص دا کتاب اللہ بدلے آغا جائز ندے او دسی دا دروغ و قیسی دا خوب لی دا لیشوی قیسی آغا با کی بیانی عزت مندو دیجے کتاب سو چکی دسی کم واقع دا لوی صحابہ کرام مچانہ ولی نرا نقل کی دا دسی کم واقع دا اللہ پا کتاب یا دا رسول اللہ پا فرمان کی بل دسی صریح الفاظ سر ولی نرا تللا عزت مندو دا خبر ہم پا کی یادا کی چی دا کما قیسہ جوڑا کڑی سوی دا دی قیسی سرا زمانگن آغا عقیدہ چی کما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و قرآن را خودلی دا منگو تاستا آغا متاثر کول دا خلقو مطلب دے پا دغی وجبانی دا قیسہ جوڑا کڑی دا نو منگو تاسو باق پل دین کی خواست صحیح ثابت سوی خبرو تا رجوع کو بی ثبوت خبرو نبزان ساتو فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فی ما شجر بینہم دی آیت مبارکہ کی دا خبرہ اس مزید واضح کئے اللہ تعالی چی دا یادو ساتھئی مخ کی چکم قانون بیان شو اگی کی دا خبرہ وچی دا اللہ و رسول طاعت با تاسو کوئی دا لازم دے دا رسول اللہ دا طاعت دون لازم دے چی دا انسان ایمان شتوالے و نشوالے پا دی پوری تڑلے شوے دا کم خبرہ چی وقتی تاسو تما بیان کر دا ابن ابی العز الحنفی رحم اللہ دا شرح العقیدینا آغا دا دی آیت مبارکانا مستنبت خبر دا واقعی اگی چی کم شرط لگولے دای صحیح شرط لگولے او دسی دا اہل علم اجماع دا ہم لکا اجماع علماء المسلمین لا نزاع بینہم فی ذالک ان احد ارکان الایمان هو التسلیم لکلام النبی صلی اللہ علیہ وسلم وعدم التقدم بین یدیه بکلام یخالفه وطاعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ضرورت ایمانی لا يتم ایمان امرئن ولا اسلام بدون هذا الرکن
د نبی صلی الله علیه وسلم دا طاعت کول دا د ارکان ایمان نو یو عظیم رکن دی او د انسان ایمان بغیر د دین نشي پوره کېدی. لن حاصل مطلب دغه دی او دا د ټول امت د حق پرستو مؤمنانو بندگانو یو اجماع علماء حق اجماع ده او دلیل په دا آیت تاسو وګورئ. فلا دا سینه دا څنګه چې د دې خلکو خیال دی وربک زما د قسمی ستا په رب باندې لا یؤمنون دا خلق مؤمنان نشي جوړېدی تر دې پورې چې فیصله کوونکې او ګرځئ تعالی فیما پاغ سکی شجره بینهم چې اختلاف پیدا شوی دی په مابین د دوی کې. د دوی اختلافی کمې مسلې دي هغې کې چې تاسو ثالث او فیصله کوونکې آخرنې ونه ګڼئ نو د دوی دا دعوا ایمانی الله په خپل ربوبیت باندې قسم خوړلو سره نفی کوي چې دا اسې پزول دعوا ده. دې کې بعد دا د رښتینوالي دپاره لازم دی ځان کې ښکاره کوي چې د رسول الله فیصله به آخرنۍ فیصله ګڼي. دې نه پسته به د بل چا فیصلې ته غاړه کېښودل یا هغې پسې ګرځېدل دا به نه کوي. داسې نه دا څنګه چې د دې خلکو خیال دی قسم می دی پر رب ستا بانی مؤمنان نشو جوڑے دے دی تر دے پورے چی حاکم او ساری سونا گرزی تالا پاغا سکی چی اختلاف را پیدا شوے پا ما بیند دی کی. ثم لا یجدو بیاد بیم شرط دا دے بیا بیا نمونزی دی پا فی انفسهم پزڑنو خپلو کی حر جن تنگ سیا مم ما دا غسن قدوی تا چی کما فیصلہ کڑی وی تاد بیلا. دا دریم شرط ورپسی بیانی ویسلیمو قبول کی دغا فیصلہ شوی استاسو تسلیمن پا ہمیشہ من لو سرا ہمیشہ قبل ولو سرا. دری شرائط امام رازی دے زیکی ذکر کئی دے آیت نا دے ایماندار جوڑے دو دو پارا یو بدائی چی پا اختلافی خبرو کے بعد نبی علیہ السلام خبرا آخرا نئی فیصلہ مانی. دویم داغوی پا شوی فیصلہ و پزڑکی اس قسم خبگان چون چرا لیتو لعل نکی چیر دا خبر ٹک دا حدیث کی راغلی بس غانا متیخی کنینو طبیعت خو میناخلی او کنینو زما خودسی خو خاندا نا دا خبری با نکی. دریم دادا چی آغا با دسی نی لکا دا منافق چستا مفادات پا کشتنو منم او چی نشتنو بیا نمنم همیشه منل با که دا دری خبری چی دی پورا نکڑنو گره دا دعوه دا ایمان دیاسی خراپا دا. اللہ دی منگو توسو سی مومنان وگرزائی. ولو انا کتبنا دیزے کہ اللہ تعالی نور زواجر ورکی منافقانو تا دیکی حاصل دا دے کچر دی خلقو بانی دا اللہ دا طرف دا فریضہ راغلے وے چی تاسو دا رسول اللہ دا اللہ پو طاعت کی خپل زان قتل تا پیش کئی یا تاسو دا دغی دا طاعت پورا کول اللہ پارا کورونا وطنونا جیدادونا ازمکی پریک دی حجرتو کئی نو اللہ وی دا کار با دینو کڑے زکا دا اغا صرف دا گفتار تکڑا دی او دا کردار بیا ندی دا خلی منم او زار او قربان خو حقیقت کی منلو لپار قربانی ورکولو لطیار ندی. دا کم تکلیف چی دلتا اللہ تعالی ذکر کینو پا صحابہ کرام مہاجرینو بانی دا لکل شوو اغوی خپل زانون پا مختلف و مقو کی دا دین دا دفاع و دا نصرت دا پارا قتال کی هم پیش کری قتل تا او اغوی حجرتون هم کری خپل کورونا جیدادون عرصی پریخو دیو روزگارون پریخو دیو مدینی منوری تا نبی علیہ السلام پسی را گریو او کچر منگا فرس کری وی پا دیبانی دا خبر چی تاسو قتل کی زانون خپل دا رسول اللہ پا طاعت کی یا دام پی فرس کری وی چی اوزی تاسو دا کورونا خپلونا ما فعلوه اللہ و انبوے کڑے دی کارلا دی خلقو الا قلیل منهم مگر بعض لوگو ببیام کڑے وے. دی زندا معلومی گی چی پا منافقانو کو بیام کدسی فریضہ سخت راغلے انو بعضو بعضو کسانو بکڑی وا اب بعضو بیسلہ کولا نو در یا او در سمعت تپارے وے کولے چی خلقو کمیو نمو یو شان او یو رتبخ کارشی چی واقعی زمد سوکی ما نو ایدغی دا پارا با کزنو کسانو بیام کڑی و خومومن خلقو با نکوالے. ولو انہم اللہ تعالی ترغیبات ورکی کدید اخبر رسول توعات تابیداری اختیار کڑی و دیکی دا دیر فائدے وی دی زینا دا رسول اللہ فیصلہ او داغی ارشادات و تغاڑا کی خودلو فوائد بیانیگی. ولو انہم او کچر بیشک دوی فعلو کڑی و ماغ کار یو عزونا چی نسیت کے دیشی دویتا بہی پا آغی باندی
امخ کسو وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله. دغ آیت مبارکه کی دا خبر خاص ادوات حصر سر را لچ دا رسول راتلل دس دا پار دی دا طاعت دا پارا. سوک چه گورا دا اللہ وحدانیت لا الہ الا اللہ سیون پی جنین و بندگیان غیر اللہ لکی، او چه محمد الرسول اللہ سیون پی جند نطاعتون بید نور انسانانو دا رسول اللہ پا طاعت وڑان دے کئی. محمد الرسول اللہ چه تاو پی جندنو بیا باغلہ طاعت کی بل برخدار تا نجوڑے. نو دلتا اللہ فرمائی که دغا واز نصیت کم خبر بانی دی تکی گی دا دی کڑے وے دا دی با کس فائدے وے نیو فائدہ لکان خیر اللہم اللہوی خاما خاوے و دا دیرہ بہتر دا دوی دا پارا. کم کار چی زمنگ استاسو خالق و رب منگو تاسو لبہتر گنی نبسو نبہتری یقینا دیر زیاد بہتر دے زمان استا تصور آغیت نشو ورسے دے دا دنیا و دا آخرت طول خوشحالے و کامیابی پا دی کرا بندی دی زکا اللہ دی تا دیر بہتر ویلے دے. دوی مدادا و اشد تثبیتا و دا بخک لکون کی ویدوی لا پا ایمان باندی ایمان دولت دین حق دولت نصیب کیدل دا کیدیش انسان تا خوپاغی ثابت قدم پاتی کیدل دیر اگران خبر دا دا سنت دا اتباع دا رسول اللہ دا اتباع سمرس دا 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 چی اللہ با دی پا دی بانی ثابت قدم پاتی کی. وَإِذَنْ لَآتَيْنَاهُمْ دَا دْرِيمْ عَجَرَ اللَّهِ ذِكَرْ كَيْ پَدَغْ وَخْكِ خَامَا خَاوَرْ كَرَي بَوَيَ مَنْغَ دْوِيْتَا مِنْ لَدُنَّا دَخْبَلْ تَرَفْنَا عَجْرًا عَزْوِيمًا بَدْلَا لُوِيَا چِ لُوِيَا اللَّهُ وَرْتَ لُوِيَا وَيَا بَسُونَي یقیناً آغا زمان استا تصورنا بالا تر دا دون دیر عظیم اجرونا اللہ دخپل رسول حدیث منن کو بندگانو لا تیار کری دی چی سوک داغی حدیث منی. وَلَهَدَيْنَاهُمْ دَا بَلْ فَائِدَا اللَّهَ ذِكَرْ كَيْ خَامَ خَامْ مَزْبُوط کڑے بَوَي مَنْغَدْوِي لَسْوِرَاتٌ مُسْتَقِيمًا پَلْعَرَ نِغَا دا رسول اللہ پا حدیث پا ستلل پا قرآن پا ستلل دا خوزان لسرات مستقیم دے. نو دلتا دا حدائنا مطلب سدے مطلب دلتا دا دے ثبتنا هم منگ با دیک لکڑے وے مضبوط کڑے بموے سرات مستقیم بانے بتر آوان شی توحید عقیدہ با دیمشی قرآن پسی بمزے حدیث پسی بمزے خوکیدیشی لارا کی شیطان خواہشات نفس ناکار مرگری نور عواقب اغتابان دی دا سیرا مخیط شی چی دا آغی نتیجہ کی تا محروم شی اغسید لار بانے جنت رسیدلونا دا اللہ رضا تا رسیدلونا اس تا بٹکاو شی. نو دا آغی دا مضبوطیا سبب سشی دے دا رسول اللہ طاعتو. وَلَهَدَيْنَاهُمْ خَامَخَا مَزْبُوط کڑے بَوَي مَنْغَدْوِي لَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمًا پَلَارَ نِغَ بَانْدِي پینزم دا ٹولونا دیرو چت نور اعزازا چی آغا آخری عاقبت تے دغی دین اسلام بانی دا ثابت قدمائی او پا صراط مستقیم بانی دا ثابت قدمائی آغا صدے دا اللہ عز و جل طاعتا و دا رسول اللہ طاعتا اختیار و ان کلا دا انعام یافتا و رفاقتا و مرگرتیا دا چی آغا انبیاء علیہ السلام صدیقین شہداء صالحین خلق دی دا با کلی نو چی کل دا انسان نروح پروازو کی دا غوخ بی زکا عائشہ صدیق رضی اللہ عنہ نا بخاری شریف کی حدیث دے چی کل نبی علیہ السلام روغو ناغی بداویل چی کل دا اللہ پیغمبر نا ساوزی و وفات کی گی نو آغل اختیار ورکڑے کی گی نو نبی علیہ السلام ہم چی کل پا دی زنکدن آخری سلگو کیو دا غوخ کی عبد الرحمن رضی اللہ عنہ دو نبی علیہ السلام اوخے دا ابو بکر رضی اللہ عنہ زوی دا عائشہ رضی اللہ عنہ رور اگر آغلے و آغا مسواک کو خلکی ورسر مسواک کو وی نبی علیہ السلام و تا دیر اگد دا نظر اگد کو ورتے قتل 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 نویز پوشم چلکا نبی علیہ السلام دا عرضو لریچی دا مسواک دیمو کی نوی ماوتوی آخو ذہو لکی یا رسول اللہ دا مسواک تی تال راوالم وی ما تی دا سسترگو پا اشاری بانی اشارہ اکرا چی آو عائشہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام تا اٹیک ورکڑو دا نبی علیہ السلام شاہ دا عائشہ رضی اللہ عنہ پا سینہ بانی پرتوا او سر مبارک دا نبی علیہ السلام دا عائشہ رضی اللہ عنہ دا دیزے سرا دا ننا پا دیزے بانی پروتو پا دیٹی مولا عائشہ رضی اللہ عنہ مسواک راخلی اگا مسواک والا بے پخپل خلکی پستی بے پاکی او بے ورلورکی او بے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگا پخپل خلکی وخی دا سی مسواکی وکو چی دین بل بہتر مسواکی چرتا نو کڑے دا غین پستی دا گوتا دا سکڑا
او دیوی اللهم فر رفیق الاعلى دا زمنگ دا نبی علیہ السلام آخر نی خبر وا یا اللہ دا برا مرگر و مرگرتیا مال راکا نوزگور دیزے کی چه سنگ دی دا ٹکی ہوئی وی لا سی پری وات ساتی ہوا تا نو کم خوالار نبی علیہ السلام دا برا مرگر و مرگرتیا لالار عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی فا اذن لا یجاورونا ما وی چې بس دینه پسته خو نبی علیہ السلام لکه چې موږ سر نور گاونګیری نه کوي حالانکه د عائشه رضی الله عنها په کوټه کې دفن دی نو اوس کچرتی د وفات شو او د ژوندو گاونګیری کېده د عالم برزخ والو او د دنیا والو گاونګیری کېده نو دا وینا به عائشه رضی الله عنها نه کوله چې فاذن لا یجاورنا اوس گاونګیری د چا سره شو نفر رفیق الاعلا سر شوا او کل شوا پست دا ساواتلو نشوا نو دا ساواتلو نا پست دا مرگرتیا ملاوی گی اللہ عز و جل منگو تا اس طول ترا نصیب کی پس بانی ملاوی گی ومیتع اللہ والرسول و سکم چی توعات کئی دا اللہ داغ دا کتاب خبر قرآن کریم اوری و آغیبان عمل کئی عقیدہ پی برابر ای اخلاق پی برابر ای والرسول او رسول الله صلی الله علیه وسلم طاعت اختیار یعنی دا غیر ارشادات حدیث او تبیانی کی بس منی قبل دا دو خبر دلتا د دغی اوچت او مرګرو د مرګرتیا د حصول ذریعہ او خدا دا الله خبر منل او د رسول الله فولائکا پس دغ صفتن والا خلق مع الذین دیو مرګری ودا غ چا سره انعم الله علیهم چې انعام کړی دی الله تعالی پاغي باندې اسوک دی انبیاء علیہ السلام دی صدیقین دی او شہداء دی صالحین دی دا النبیین خو واضح معلوم دی خدا الصدیقین شہداء صالحین نا مراد سوک دی نو پدی کی یو تفسیر دا دے چی دا عطف الصفت علی الصفت دی یعنی یو صفت او بل صفت او بل صفت دا غطولو موصوف یو دے چی اغا النبیین دے مطلب دے دے کہ دا دغا انبیاء علیہ السلام سر بے اللہ مرگری کئی چیانگی کی زن مرتبہ دا صدیقین کی دی زن مرتبہ دا شہداء کی دی زن مرتبہ دا صالحین کی دی اغی سر بے اللہ یوزے کئی دوے مطلب دے دے کہ دا بیان شوے چی نبیین کی طول انبیاء و رسول رالل خو صدیقین کی آغا خلق مراد دی چکم ہر پیغمبر تسلیم اولو تا در طول نڈوم بیر آغلی دی لکہ پدی امت کے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ شہدان آغا مرگری دی انبیاء علیہ السلام مراد دی چکم داغوی پا دین بان عمل کولو سر جام شہادت نوش کرے دے او صالحین دی انبیاء علیہ السلام آغا مرگری مراد دی چکم داغوی پا دین بان صحیح عمل کرے دے او دا اللہ پا دین کی اس تبدیلی ندر آوستی دغینا مراد آغا باقی صحابہ دی نو مطلب دین دوڑا لی رووتی چی یو انبیاء شو او دویم سوک شو صحابہ نو که غواری چی تو دا انبیاء او صحابہ اکرام و سرا اللہ عز و جل تای حوزے کی علیین تا دی ورور سی نو دو حصول لارا دا اللہ کتاب پسی ون خلو دا رسول اللہ پا حدیث فرامین پسی ولا گی گا دی پسی زاد دای دا حصول لارا دا بل اللہ را پا دنیا کی نشتا دے گو ردگی اوچت مقام ترسی دو دا پارا دی آیت کے بیا تحریف دا قادیانیان امیاد کئی چی دا غید دا باطل نظریی رد و کئی قادیانیان دی آیت نا دلیل نیسی دا قادیانیان دا شبہات و جوابات الحمدللہ اللہ حدیث اللہ ورزی زی پا زی منگا توستوائیو کنا چی ان دیزی نا دسی دلیل نیسی دیزی نا دسی دلیل نیسی او دا غید دلائلو بیا منگا بطلان خکارکو پا براہینو باندی لکا دیزی که دوی دلیل دا دے دا معتکینا چی سوک دا اللہ و رسول توعات گزار نیک زان نجوڑ کی نو دا دا انعام یافتا سوک یا دای انبیاء دا طول اغی انبیاء گرزی روستو ان دا روستو پسی صفات خو یو تفسیر خود اغا وو کنا نو دا باقی طول صدیقین دی شہداء دی صالحین دا خو طول انبیاء دی مخکم انبیاء دی نو دا دوی سر پا صفت نبوت کی شریک کئی دا توعات اللہ توعات الرسول پا وجہا سنگ چی آغی انبیاء دی نو دسی ورسا دا طاعت اللہ طاعت الرسول پا وجہ دیم انبیاء شی وی دا مطلب دی منگو توی خواہ شاب بسی استا پا دی تحقیق و ریسرچ مانی چی دیر غٹ ریسرچ دیو کو بیا با دا دی آیت مبارکہ سمانا که چی محمد الرسول اللہ والذین معہو اشداء علی الکفار ال تخو گورا محمد الرسول اللہ را غلے دی
او دا ما چې کم نه تدلت دا معنا خلی اقا ما اٹک عمل تراغلی دی والذین معهون مراد ټول صحابه دی نو په صحابو کې کم یو د نبی علیہ السلام سره په صفت د رسالت او نبوت کې شریک او برخدارو یو خوراو خایا کنه کم یو بلکې هغې خو د هغې خلکو سرونه کوپړۍ د تنو نه جدا کولی چې کمو دا منل چې کینې د نبی علیه السلام نه پس ته بل هم څوک رسول جوړېدو والا نبی جوړېدو والا کېدی شي او راتلی شي تاریخ د صحابو په دې باندې ګوا دی نو دا تعویل ستا څه دی باطل دی غلط دی تحریف دی د آیت کې هر باطل فرقه دا آیات ساتی دا اللہ دا کتاب دا کم زینم چی استدلال کئی دا نبی علیہ السلام دا حدیث دا کم زینم چی استدلال کئی ام اقشان با دویم نس موجود وی یا با پا اقا نس کی دسی دویم دلیل موجودی چی دا آغین با داغی دا آغی استدلال بطلان خکر کی لکه دی دیزے که دا معانا استدلالو کو او دا معا آغا بطلان تاستا دا بل زینا پیش سنورم دسی نصوص تا وحسن اولئک رفیقا اللہ تعالی وی ډیر خیسته دی دغه کسان په اعتبار د مرګرتیا د دې د مرګرتیا تعریف چا کړی رب العالمین کړی دی نو دا ډیر اوچت مرګری دی د داسې مرګرو مرګرتیا نه ځان مه محرومه ته وایه ټوله ورځ فیسبوکو ته ناست یې او ټوله ورځ ټویټرو ته او نورو شیانو ته او ګن بلا نیټ ته ناست یې او وایه چې زه نبی علیه السلام مرګرتیا دی الله راکړي په دې خو نه کیږي طاعت دا اللہ و رسول زدک دا قرآن حدیث نو آغا زان کراولا پدی بور رسیگی ذالک الفضل من اللہ دا دے فضل دا اللہ تعالی دیزے کدا یادو ساتی او سوال رازی انبیاء صدیقین شہداء صالحین دا خودی روچت بندگان دا اللہ دی زکا یعنی انبیاء علیہ السلام او صحابہ دا سوار خلق خونه دی دسی خلق تا دا زمانگ استاسو گنتی کمزوری بے وسا دا خلق چی پا اعمالو کی سست دا ورسی اللہ تعالی دا اللہ و رسول دا طاعت پا نتیجہ کی نو دا کتا مرتبی والا دون اوچت مرتبی سر یوزے کول دا سنگ کی گی اللہ و دا فضل دے دا طرف دا اللہ تعالی نا بس دا کتا مرتبی والا ولی اللہ دا خپل فضل دا وجہ وروچت کی وکفا باللہ علیما و پورا دے اللہ تعالی پویا پارسو ابو عبداللہ القرطبی رحم اللہ دیجے کی فرمائی چی دیکی ترغیب دے اتباع دا رسول تا چی دسی متعین و اطاعت گزارانو بانی اللہ عز و جل خبردار دے نو اللہ عز و جل ولدہ شرف و عزت ورکی چی دا غوچت و متبوعین و سرے یوزے کی زکا ہر سوک با دا خپل ورکر سا دا خپل مشر سرے یوزے کی گی کنا نو دا دا غا خپل وچت و مشرانو تابدار دے نو دا دی وجن اغیسر اللہ تعالی یوزے کی ہم دی زینہ بیدام معلوم شوا چی پا دین کی زمانگ قائدین سوک دی نو انبیاء علیہ السلام و صحابہ دا دا صراط مستقیم مشران دی اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم نو چی کم عقیدہ کم عمل کم عبادت کم طریقہ دا زمانگا دا انبیاء علیہ السلام نا پا صحیح ثبوت ثابت نئی یا دا صحابہ اکرام نا پا صحیح ثبوت ثابت نئی نو دغ با صراط مستقیم نئی پا دی با اللہ نرزا کی گی پا دی با جنت نمیلاوی گی پا دی با ثواب نگٹل کی گی او دا اتفاقی موقف دے دا طول اہل سنن والجماع اب یلا خبر دا چی خلکو پا کہ اس زان نا کور کی کورا کی جوڑا کری دی یا ایوہ الذین آمنو خذو حزرکم فانفرو ثبات او انفرو جمیعا دی زینا اللہ عز و جل دویم قانون مؤمنان تا پیس کئی اے دا ایمان خواندانو واخ لیتا سو زان سر بچاو خپل حاصل دے قانون دا دے مخ کی توستا دا وضاحتو شو چی لاول با زیمواریانی پا مملکت کی اہل خلقو توروس پا رئی بیا فیصلہ با دا طول ملک دننا دا اللہ پا وحی بانی کی گی دا عدل و انصاف فیصلے با کوئی بیا پا عوامو بانی با دا فریضی چی آغب دا اللہ و رسول طاعت و تابداری اختیاری دا خپل علماء با میں اختیاری دا خپل حکمرانانم خوکا اختلاف راغینو اختلاف کی و بیارا گرزی چرتا قرآن و حدیث تا فیصلہ روڑی بیا پاغی کی داغ خلق و بدیانی منز کی بیان شو چی سوک پا دغی قانون کی خلاف ورزیانی کئی داغی انجامون بدم بیان شو او چی سوک پا دغی قانون کی طاعت گزاری کئی ان داغی فوائد و سماریم بیان شوی ترغیباتم بیان شو نوز دا دغی نپس تا دا حکم کئی چی تاسو با دا خپل دفاعی نظام مضبوطول لپارا زنسر وسائل حرسخ برابر ساتی
چې مملکت تاسو محفوظ وي، نو اے د ایمان خاوندانو تاسو واخلې ځان سره بچاو خپل حفاظتي وسایل سونم چې کېدی شي، او دغه شان دفاعي نظام کې چې څه ضروریات هم کېدی شي، بل د جنگ په امورو کې چې سم په کار راتللی شي هغه ټول دی دی کې برابرول د هغې طرف ته اشاره ده. بیا به څه کوئ؟ نو د هغې نه پس ته بیا قتل کېږي که چرته د دشمن مقابلې لپاره لږ لږ کسان ور وړاندې کول، که هغه په سرحداتو تحفظ کې په کار دي او که په اقدامي جنګونو کې په کار دي، لږ لږ کسان ور وړاندې کولو باندې کار چلېده، نو په دغې صورت کې به ټولي ټولي ډلې ډلې وځي، او که په لږو لږو کار نه کېده نو بیا به اوین فرو جمیعا ټول به بیا په یو ځای باندې وځي. فن فرو پس بیا وزے ثبات ان ڈلے ڈلے اوین فرو یا وزے تاسو جمیعان ٹول پیو زے باندی. دیکھئے اشارہ دا اغا صورتونو مختلف ہوتا، کلگو بانے کار مقابلہ دا دشمن کے دے شو تحفظ رات للے شو نو بس خیر دے لگ لگ زی، او کنو نو بیا با ٹول وطل پیو زل بانے لازم وی. وَإِنَّ مِنْكُمْ سَرَوْسْ دَاغِ خَلْقُ بَدْيَانِ بَيَانَي چِكَمْ پَدِي قَانُونَ کی پسو پیش کئی، او یقینا زنی د تاسو نه خامخا هغه څوک دي چې هغه ناراض ناراض کیږي، لیبطئن ناراض ناراض کیږي. فإن أصابتكم نو کچرې ضرور سیږي تاسو ته مصیبت، ځکه د الله په لار کې د الله عز وجل د دشمنانو سره مقابله کولو کې یا د ملک په سرحدات تحفظ کولو کې مصیبتونه د دشمن د طرف نه راځي، لاس مات شي، خپه مات شي، کله کله پکې شهادت واقع شي، کله پکې نور تکالیف مالیم راشي، مصیبتونه هر قسم راتلی شي، داسې مصیبتونو ټیم کې دي بیا سوی. قد انعم الله علی، یقینا انعام کړی دی الله تعالی په ما باندې، اذ لم اکن معهم شهیدا چې کله زه حاضر نه وم د دې سره، یاره شکر دی الحمدلله چې زه خو ورسره نه وم. ښه دا خپل عدم حضور د الله نعمت ګڼي، نو داسې سړی او دا هم ځان ته د اسلام او د ایمان دعوهدار وایي. ولئن أصابتكم أو كچرې ضرور رسېږي تاسو ته فضل سو فضل د طرفه د الله تعالی نه، فتح راشي، غنائم راشي، غلبه راشي په دشمنانو باندې، ليقولن نو په دغه وخت کې بیا د دې کردار او کرتوت ته ګوره، خامخا وای دې کأن لم تکن بینکم وبینه موده، گویا کې ته به وایې چې نشته دی په مابین ستاسو په مابین د ده کې څه دوستي او تعلق. په دغه وخت کې بیا څه وایي؟ نو هغه وینا د ده دا ده، یا لیتنی حیر ما نفسوس کنت معهم چې زم د دې سره په دې لښکر کې وتی وی. هغه لاول ټیم کې خو ناراض ناراض کېده نه ته، کنه انتظار یې کوو که د تکلیف خبر راغی نو په هغې خوشحالیانې او شکرونه وباسل، اوس چې کله د ګټې خبره راغله او د دوو پیسو ټکو خبره راغله نو اوس په دې ټیم کې ارمانونه افسوسونه، کاش چې زه خو هم تلی وی. ولی فافوز فوزا عظیما، نو کامیاب شوی به وی په کامیابۍ لوی سره. اوس دې ته کامیابی څه شی او ښکاري؟ د هغه پیسې ټکې چې د غنایمو په شکل باندې دغې مجاهدینو ته د الله طرف ورکړی شوی، هغې باندې اوس خپه دی چې دا یوازې دی له ولې رالی، زه ترې ولې محروم پاتې شوم. نو بې غیرتي مخکې وکړه، وروستو بیا ارمان کوي چې رزق وی خامخا. الله عز وجل بل قانون بیانوي کلا دا منافق داسی پسو پیش کئی او د دشمن مقابلی تا نو دریگی د اسلام د سربلندی د پارا یا د مسلمانانو د تحفظ د پارا داغی د اعراض و داغی د ملکونو د تحفظ د پارا مقابله نه کئی، نو سکول پکار دی داسی مخلصین خلق جوړول پکار دی چې آغا په هر ټیم کې الله عز وجل او داغه آخرت بدلو لا ترجیح ورکون کی پسبانی په دنیا باندې چې دنیاوی سہولیات او دنیاوی اساسی داغی منظوری نظر نه، الله او داغه رضا آخرت او داغی نعمتونه او بدلی دای اساس او بنیادی. فل یقاتل پس جنگ دی کوي پلار د الله تعالی کې، الذین اغه کسان یشرون الحیات الدنیا چې قربانوی خپل جون دنیاوی، کاغه مالونه دی کزانونه دی دا قربانی صد پارا بلا آخرتی پا بدل دا آخرت کی چا آخرت میں اللہ خیستہ کی دس کسان دی بیا دا اللہ پلار کی جنگو کی دا دوی شوی جنگ آغا بیا دا اللہ پا دربار کی دی روچت سمرو والا گرزی گی. دیزے کی دا خبرم یاد کئی سہوا دا حافظ عماد الدین ابن کثیر رحم اللہ نا تفسیر کی دلتا واقع شوی دا، اغین دلتا دا خطائی واقع شوی دا
چاغي فليقاتل دپارا الذين يشرون الحياه الدنيا دي ورلا مفعول گرزولے حال دا چی دا فاعل جوڑی گی دا فلیقاتل دا پارا مطلب دے جے کدا دے چی اغی دسی وی جنگ دے دا اللہ پلار کی چا سر اوشی آغا خلق سر دی اوشی چی کم دنیا لترجی ورکی دا آخرت پا مقابلہ کی یعنی دنیا پرستو سر جنگو کی دی سر جنگ پکار دے دا مطلب بیان کرے دے او دا آیت مطلب دا دے چی جنگ دے دا اللہ پلار کیو کی سوک دیو کی آغا کسان دیو کی چی آغی قربانی جون دنیاوی پا بدل دا آخرت کی دا آیت مطلب دا دے ومن یو قاتل آغا سوک چی جنگو کی فی سبیل اللہ پلار دا اللہ تعالی کی فیقتل پس دے او جلیشی او یغلب یا دے غالب گرزیگی فسوف نؤتیه نزر دا چی وربک منگدتا اجرن عزویما بدل لویا دیکھ اشارہ دا دی اڑختا چی دا منافق سڑے اغا مصیبتو نا بد گنی او دا دا اللہ انعام گنی چیز خود تلے نیم خدا شکر دے زپاتی شویم دا اللہ احسان شوی دے ندلتا اللہ عز و جل دا غی مقام بیان کو کسوک دا اللہ پلار کی دا اللہ دا دین سر بلندی دا پارا یا دا مسلمانانو دا سرحداتو دا تحفظ دا پارا دا غی دا مظلومانو رازا دا ولو لپارا میدان تا و تلے والتا آغا شہید شو نو دا شہادت دا دا اجر عظیم ملاوی دو ذریعہ دا او کروغ موٹ راغ غازی شو نو دا ہم دا اجر عظیم ملاوی دو ذریعہ دا یعنی دا مسلمان دا پارا ناکامی پا یو صورت کیم نشتا کافر لپارا خو جیت شو نو دا آغا کامیابی رالا سمازی چرچی سوخ دا پارا دا دنیا باو کی خو که ہار شو نو دا آغا عرص تبا شو انرجیان صلاحیتونی ملالل او دا آغی اساسی ملالل او دا آغی افراد و نفوس ملالل او کم مزو او خوندونو حاصلولو لپارا حوس دولت او حوس ملک گیرائی دا پارے چی دا دو نلوی خواری خسکی کڑی آغا ٹولی سشوی زائی شوی لکہ روس دا آغی تاریخ واضح دے دا غشان دا نور دنیا دا کفار و تاریخ واضح دے آغار سی سشی لارد شی او اللہ عز و جل پا قرآن کی ویلیم دی دی با دا عرص خرش کی خو ثم تکونو علیہم حسرہ بیا با پا دا غیبان اللہ اس مروڑوی چی حی افسوس دسی خم نوے کڑے و دسی منوے کڑے زکا دا آغی گٹا آغا سا آخرت تا خو نجمع کی گی مؤمن کا ار صورت کی که غازی شیو که شہید شی اللہ تعالی وی فسوف نؤتیه زردہ چی وربکو منگدتا اجرن عزویما بدللویا وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ اللہ عز و جل دیزے کی دفع دا اعزارو کئی چی تاس سر گرا سعزر دا پاتے کی دو نشتا دا قتال فی سبیل اللہ نا او اسباب شتا دا غی دا کولو لپارا چی آغا سدی دو سببون دی آیت کی ذکر کئی وما لکم او سعزر دی تاسو لپارا چی جنگ بنکوی تاسو پلار دا اللہ تعالی کی والمستضعفین او پخلاس ولو دا کمزورو کی من الرجال دا ناری نو نو النسائی و دا زنان نو نو والولدان و دا ما شمانو نو اغا کسان چی اغی دا دعا گانے که یه ربا زمنگا و با سمنگلا دا دی کلینا چی ظالمان دیو سیدون کی دا دی دیزے که از ظالم اہلوها دا صفت بحال متعلقی ہی دیتوے لے کی گی پناحوا کی یعنی دا کل ظالم ندے دا خو مکہ مکرموا خودی کی سیدون کی چکم دی دا در سخ ظالمان دی دغا ماشومان او زنانا آغی کی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ وی زمپ کیوں ماشومو ما دیر ماشومان او زنانا او دیر کمزوری زعافا پا دی مکہ کی دا کافرانو پا پنج کرا گیرو آغی و پیش سبا بیگا سخت سزاگان خیجولی پا دی جرم چتا سوال اسلام تا غاڑی خدا نا آغا کمزوری بی وسا دا غیر آجزادول دا ہم یو سبب دے چی قتالو شی زکا دا آغی مظلومیت دے آغی سا جرم خون دے کڑے دا اللہ عز و جل پیدا وقت دے او دا اللہ پزمک اسی گی او دا اللہ خوری او دا اللہ سکی دا اللہ دین تے غاڑا کی خود دا خود آغی دے پارا کمال دے دا خود آغی دے پارا جرم دے سزا دے پارا خون جوڑی گی نو دے ظالمان و آغیبان امرمانٹو ناخستی بل دا اللہ لار چی دا دا اللہ توحید و دین اسلام غالب اول دا دا اللہ لار دا نو اس دغم سبب موجود دے چی دا دین دا خلقو دا پار یو ضرورت دے دا سی ضرورت لکا اکسیجن سنگ چی بغیر اکسیجن سوک پاتی شمری حلاکی گی آغا انسانم چی دا دین حق نا محروم پاتی دے آغام تباکی گی آخرت غرکی گی قبر غرکی گی برزخ غرکی گی نو دا دغی
تباین را بچکول لپارا دا اسلام اغی خوات ورسول غواړي نو اغی خوات چې تو ورسینو چې سوک رو کاوت لار دا اللہ کی جوڑی گی نو اغس ربع قتال رازی منز کی کنا نو دام سبب دے چې د دی وجنا جنگ وشی نو اسباب شتا دا کول لپارا او دا پریخودلو سبانا او عذر نشتا نو ولی بتاسو دی که پسو پیش کوئی بل بیدیزه که دا خبر هم یادو ساتھئی چی اللہ عز و جل دا دغی نیکانو دا دعاگانی بیا روستو زمانه کی قبول او منظور و گرزولی سنگ منظور شوی فتح مکی سکل سر اللہ تعالی دغا مظلومان دا دی ظالمانو دا پنجو نرازات کرو او اللہ عز و جل پاغ زیبانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام لقیادت و مشری ور نصیب کرو نو آغی دا دعاگانی غختلی چی یا اللہ دا دی زین منگا او باسا او مقرر که منگا لپارا من لدن کدق پل طرف نوالین سوک دوست بچ کون که وجعل لنا او مقرر که منگا لپارا من لدن کدق پل طرف ننسوی را سوک امدادی اللذین دیکی اللہ تعالی بل علت خی چی گورا کافر لگیا دی آغی دا تواغوت او دا پل کفر او گمراہو پل آر کی خواری او محنتو نا کئی جنگ لرازی نو تاسو مسلمانان دا اللہ پلار کی ولی قتال نا پسو پیش کوئی اللذین آغا کسان آمنو چیغی ایمان راوڑ دے یقاتلونا غی جنگ کئی فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کی سمطلب دا اللہ دین اسلام غالبولو لپارا زکا چی دی فائدی دنیا آخرت دوڑو جہانونو کی دی او ہر سک دی تضرورت من حاجت من دی والذین دوی مرخت آغا کسان چه کفر کرده یو قاتلون فی سبیل تواغوت اغی جنگ کئی پلارا دا تواغوت کی تواغوت سشه مخ کی تاسو واوری دا شرک تا تواغوت ویلے شوی بندگی دا غیر اللہ تا تواغوت ویلے شوی دے مختلف گناہونا جرائم سحر کوڑ منتری دا ہم تواغوت تے دسی ورپسی نور سونا کبائر او بدعات چی دی دا دا غا تواغوت سانگی دی نو لہذا آغی غواڑی پا دنیا کی دا خبرہ چی دا اللہ عز و جل توحید دا عقیدہ پا دنیا پاتی نشی ایمان پاتی نشی دا دے مقابل کی دا کم نور دا کفر دینو نشی دی یہودیت تے نصرانیت تے نور دینو نباتلا چی ہم دغا شرکیات او دغا گمراہی روانے و جاری فقاتلون لہذا چی آغی دا دغی دا پارا جنگی گی و مقابلہ جانی مالی پیش کئی نتاسو اے مؤمنانو جنگو کئی دا مرگرو دا شیطان سرا انکی دا شیطان یقینا تدبیر دا شیطان کانا ضعیفا دے کمزور ہے دیزے کہ اللہ عز و جل دا شیطان تدبیر کمزور ہے حساب کو او پا صورت یوسف کی دا خزو تدبیر تا لوی ویلے انکی دا کن عزویم نو بازی سادگان دیبانی سوچ کئی چگینی دا خزی با دا شیطان نمغٹی استازانی دا سنگا اللہ تعالی دا یو لویس حساب کرے دے دا بلی ورکوٹے وی اصل کی جہتو نجودا دی ال دا چی اللہ تعالی ویلی دی چی دا زنانو دا تدبیر دیر لوی دے مکر او حیلی او چلونا دا دیر لوی دی نو آغا پنسبت دا ناریناو ناریناو لدونا مکر او چل نورزی لکسونا چی خزو لورزی او دویم دلتا چی اللہ ویلی چی دا شیطان تدبیر او حیلا مکر چل دا چی دے دا دیر کم زور دن دا پا نسبت سر دا اللہ تدبیر تا شیطان چی ار سمرم تدبیرون او کیو گور دا آغا آدم علیہ السلام دا زمانی نراسی دا ہر پیغمبر غٹ دشمن لاول سوک دے شیطان دے ابلیس دے دا ہر پیغمبر مقابلی لپارا دی ظالم با سون سون لخکری را لی گئی زمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسی پا حدیث صحیح کرا گلی دی یوزلی ور پسی لخکری را ولی گلی نبی علیہ السلام پا یو گاٹای کروانو او دا ابلیس خانناس پا خپل امر آگئی او پاگی گاٹای کی پا نبی علیہ السلام پسی داسی و عظیم و شان حور راغستو چی پا دیوانیست ختم کی او وی سیزی اللہ عز و جل دا اسمانون انہا جبریل علیہ السلام راولے گا چی ورس زمان حبیب تا دا کلمات ہوا یا چی آغا زر دا کلمات ہوئی ناغی آغا کلمات فوراً ہوئی چی سنگی ہوئی آغا ٹول ہو رو کرتب دا شیطان اللہ ختم کو دا غٹ دشمن دے دا اسلام او دا مسلمانانو خو آغا دشمن لما اللہ محلت ور کرے دے آغا دشمنم لگورا اللہ ساتھی او ور لے صحت و عافیت امور کرے بس دا دا اللہ ازمائش دے دا ازمائشی میدان کی منگا اسی گو دنیا ٹول دارو لے امتحان دے نو زان با پدہ کے ٹینشن کی نا چے چے دونا غٹ دشمنان دا ابلیس نبل غٹ دشمن او دا آغا پشان تے غٹ ورکران بل سکنے لری خو آغا ناکام گرزے دے لے دا دعا سوا
اغا دعا دوا اعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرا وبرا ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما زرع في الارض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق الا طارقا يطرق بخير يا رحمن دا دعاوا دا دعا چی سنگ نبی علیہ السلام ویل آغا ٹول کرتب دا شیطان لاڑے ختم شو دلتا اللہ عز و جل قید ویلے دے دا قید ستا ویلے کی گی یو چا تا تکلیف ورکولو لپارا یو چل جوڑول دقی تا قید ویلے کی گی رازی سے دلتا دا قید دا وضاحت بیان کرے دے چی دا یو چا تکلیف ورکولو لپارا یو چل جوڑول نو شیطان همیش د اهل ایمان اهل حق تکلیفولو لپاره چلو نه جوړی په کور کې به هم دته جوړی بار به هم دته جوړی په ارزه کې به ته جوړی خدا یقین وکړه چې د شیطان ټول چلو نه سونه چې دی د الله هغې مقابله کې څه دي کمزوري د شیطان دشمن نه په ټوپک نه خلاصیږي په تمانچه نه خلاصیږي د هغې په باره کې چې قرآن وګوري ځای په ځای الله تعالی موږ ته آداب راښودلي خو هر ځای کې چې موږ ته د شیطان دشمن نه د خلاصون لاره راښیي نو تعوذ راښیي نور دشمنانو باره کې راته دا تعلیم راکوي چې نور دشمنانو سره ښه اخلاق چلوه نام راته ښیي ځای په ځای باندې پکې شته قرآن کې لکه الله عز وجل فرمایي ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين بیا وپسې وایي ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم دلته ګوره د دشمن مقابل کې دا آداب روښودل د هغه د بدی جواب ته په ښه باندې ورکړه خو د ابلیس په باره کې څه وایي د هغې په باره کې فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم ځای په ځای قرآن کې داسې راځي دې نه دا معلومیږي چې د ابلیس او د هغه د ورکرانو د دشمنۍ نه موږ د الله د پناه نه بغیر په بل هیڅ څیز نشو خلاصېدی او دا غټ دشمن دی هغه ستا سره په دې بدن کې دننه هم کار کوي تا ته په دې ستا په دې ایمان کې وسوسې درچي ستا په دې افکارو کې هم تا ته غلطي وسوسې درچي په هر ځای کې هغه تا پسې لګېدلې که د شیطان د جالونو نه ځان خبرې تلبیس ابلیس وګوره هغې کې د شیطان د جالونو پوره تفصیلات دي چې دی دا واردات څنګه کوي کارونه څنګه کوي ورکران څنګه پالي مولیان څنګه پالي عوامیان څنګه پالي ښځو نه څنګه کار اخلي سړو نه څنګه اخلي داسې ورپسې بیا ځه ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة دې ځای نه دویم باب شروع کیږي په دغه حصه کې او په دې کې هم داغې خلکو بدیانې الله تعالی بیانوي چې کوم په دې مخ کې درې قوانینو کې نقصان کوونکي دي یو قانون تاسو ته د الله په لار کې د قتال والا بیان شو چې فليقاتل فی سبیل الله دام بیان شو چی ایوها الذین آمنوا خذو حذرکم فانفروا ثباتنا وانفروا جميعا نوز دی کی د پسو پیش کولو والا خلقو مزمت و اوری علم ترا اللہ تعالی فرمائی آیات نگور زما کلام اوری دن کیا بندا الالذین آغا چا تقیل لهم چویلشی وغیت کفو ایدیکم بن کے تاسو لاسن اخبل دلت لاس بندول دسن مراد دی نو سی معنا دلت دادا چې د مدینی منورې په ابتدایي زمانه کې او د مکې مکرمې په ټوله زمانه کې مؤمنان ته دا حکم و چې تاسو به کم کافر ته لاس نه وروږدوئ د وجلو یا د هغه سره جګړې کولو لپاره که هغه هر څومره ظلم زیاتی کوي بس صبر به کوئ او دا یې فرمایلی و نبی علیه السلام اصبروا آل یاسر فإن موعدکم الجنه صبر کوئ ستاسو آخري ځای چرته دی جنت دی هغې ته به ورسې او هغې بیا تر شهادته پورې مکه صبر مظاهرې کولی نو لاول مؤمنان ته په مکه باندې او بیا په مدینې منورې ابتدایي ایامو کې دا حکم و چې تاسو به کافر ته د لاس ورچولو نه لاس بند ساتئ نو دلته لاس بند ساتل کافر سره د جګړې نه مراد دي دا د دې آیت صحیح تفسیر دی اولی صحیح تفسیر دی نو ستاسو ګورئ مخکې ګوره د الله حکم سو فقاتلو اولیاء الشیطان جنگو کې تاسو د چا سره د مرګرو د شیطان سره وروستو په دې آیت کې څه حکم دی فلما کتب علیهم القتال پسر کله چې فرض کړی شو په دې خلکو باندې قتال جنگ کول اذا فریق منهم یخشون الناس ناسا په یو ډله د دینه یریده د خلکو نه اوس ګوره څه پې فرض شو
قتال پہ فرض شو نو تاسو سوچو کئی چې د آیت نه مخکې هم مسله د قتال ده او په دې آیت کې دننه هم مسله د قتال ده نو دې منځ کې دا کفو ایدیکم د دې تعلق هم د څه سره دی د قتال سره دی چې د دغې نه لاس بند کئ خو بیا هم په فرقواریت کې او په تعصب کې په ډله بازۍ کې چې خلک راشي نو د الله عز وجل په خبره کې د تحریف کولو نه هم حیا نه کئ دلته دا یو مولا معنا کړی د اوس مړ دی هغه ویلي چې کفو ایدیکم نه مطلب دا دی چې تاسو په مانځه کې رفع الیدین کولو نه لاس بند کئ اوس تاسو سوچو کئ چې دا معنا دې ځای کې لګي لږ خو سوچو کئ د الله بندیانو اوس دونه په تعصب مذهبي کې ولې ځې ډله بازۍ کې ولې ځې چې دا معنا دې آیت مبارکه کې کې مخکې مضمون د قتال دی رستم دی په دې آیت کې هم دی د دې آیت نه رستم دی نو دی کې ته اوس دغه معنا اخلي دا د کوم ځای نه اخلي دا چې تحریف نه وي نو بیا به تحریف سي وایي نه جي دلته داسې وایي چې کفو ایدیکم واقیمو الصلاة واتو الزکاة وایي چې تاسو لاس بند کئ او منز قائم کئ لاس بند کئ منز قائم کئ نو مطلب څه چې بغیر لاس اوچتولو منز کوئ نو دا تاسو په کې تکبیر تحریمه کې ولې اوچتوئ دا تاسو بیا دی وترو کې قنوتو د پاره ولې لاس اوچتوئ ولې دغه ځای کې تاسو باندې لاس بند کئ حکم نه راځي دا تاسو چې اختر کې بیا کله تکبیرات کوئ هغې کې بیا ولې لاس اوچتوئ ولې دغه ځای کې بیا کفو ایدیکم نه راځي دې کې خو دا نه دي ویلي چې رکو ته ټیټېږي نو لاس بند کا رکو نه اوچتېږي نو لاس بند کا دا خو پکې نه دي راغلي که دا عام بند شي نو بیا خو دغه ستاسو دا هم پکې بند شو هغه پکې تاسو په کوم دلیل باندې بیا گنجائش پرېښود نو چې نه جي هغه پکې مراد نه دي که ته وایې چې هغه د بل دلیل په وجه نو د هغې ستا د دلایلو نه دا کوم چې رکو ته ټیټېدو پورته کېدو والا رفع الیدین د نبی علیه السلام دي دا داسې اوچتو دلایلو باندې ثابت دي چې ستاسو د ډلې هغه اوچتو علماو اغی دا ویلی دی لکه شان ورشا رحم الله فرمایلی دی چې دا روایت د عبدالله ابن عمر داسې دی لکه سلسلة الذهب د سرو زرو د کړو په سند باندې را نقل نو په هغې باندې بیا آت مستثنا کیږي نه او بله خبره دا چې دا د الله کتاب دی ځکه که اقیم الصلاة ویلی دی نو ورپسې بیا څه ویلی دی واتو زکات هم ویلی دی نو کفو ایدیکم دواړو سره لګي مطلب څه چې مال بدنی او مالی عبادات کوي او لا اوس د کافرو نه لاس په سر شئ لا هغې ته څه مو وایئ لاس مو ور اچوئ دا مطلب و دا مطلب نه و چې ګینې دې ځای کې ورته دا وایي چې تاسو په مونځ کې رفع الیدین مه کوئ اوس چې څوک ته دغه معنا اخلي او بیا وایي چې قرآن کې راغلي چې رفع الیدین څه دي منسوخ دي او دا آیت دې ځای کې پیش کوي او په دې باندې بیا لګیئ چې زما دا یو دلیل او دا مې دویم دلیل او دا مې پنځم دلیل نو عوام خون خواران بس نه پوهیږي نو واتو الزکاة او زکات ورکوئ په سر کله چې فرض کړی شو په دې باندې جنگ کول اذا فریق منهم زه وایم چې ګوره یهودي تحریف کوي هغې سره بغض حسد ساتي نو که ستا مشر تحریف کوي ولې ورسره نه ساتي د الله په کتاب او د رسول الله په حدیث تا له غیرت نه درځي ناساپا یو ډله د دوی نه یخښونه یریږي الناس د خلقو نه که خشیت الله په شانتې د یری د دوی د الله تعالی نه او اشد د خشیا دا د بل په معنا باندې بلکې د الله نه چې کومه یره کوي د هغې نه زیات سخت دي د خلقو نه یریږي وقالو وای دي ربه زمونږه لما کتبت علینا القتال ولی تا فرض که په مونږ باندې جنگ کول لولا اخرتنا ولی تا نه رستو کولو مونږ الی اجل قریب نیټې نږدې ته دی زمانه کې دی نه وې رستو زمانه کې دی وې حالان کې د دنیا هر یو قوم دفاعي حق لري نو مسلمان له الله دا یو دفاعي حق ورکړی دی چې د خپل ملک تحفظ هم پې کوي د خپلو حقوقو تحفظ هم پې کوي د خپل دین تحفظ هم پې کوي د خپل شعائر الله تحفظ هم پې کوي دا دی له الله یو حق ورکړی دی وایي نه دا دی رستو شوی زمونږ زمانې نه پس ته که بیا کله راتلی راغلی دی وی تو تو وای اے زما حبیب که ته دا رستو کېده دنیا د پاره غواړې نو دا یاد وساته قل متاع الدنیا قلیل دا مزی خوندونه او فائدې د دنیا چې دي دا ډېرې لږې دي والآخرت خیر او آخرت د دغې په مقابل کې ډېر زیات بهتر دی ځکه د دنیا هر یو نعمت سره نقمت او تکلیف او مصیبت او پریشانۍ هم شته که خو خوراک ووم کې که نه خو کله کله دغه د امراضو سبب هم وګرځي ګرځي که نه ګرځي او دغه شانته کې که ته ښه
دولتونه ډیر وګټي نو د خلکو د حسدونو سبب هم جوړیږي. ګوره خې بنگلې جوړې کې نو هغې کې هم تا ته مصیبتونه پریشانۍ راځي که نه راځي. ښه ګاډی واخلې خو غټ اکسیډنټ هم پکې کېږي. نو د دنیا هر نعمت سره مصیبت ورسره تړلی، لږ یا ډېر، زر یا لیټ. او دویم دا چې د دنیا نعمتونه د دوام دپاره نه دي، همیش دپاره نه دي. لږ وخت یې فایده واخیسته چې بیا ختم شي، بیا بل خلک اخري. او درېیمه دا ده چې دې دنیا کې هم ټول دوام نشته دی، دنیا هم فانی ده. څلورمه دا ده چې د دنیا اوسیدونکي هم د دې نه څه دي، کوچ کوونکي دي. سبا دی که بېګا دی، بل ورځ ته د دې نه کډه ستا په سر ده، او دوه لاس او دوه خپې به روانې قبر ته به کوزېږي. نو دا دنیا دونه اوچت شی نه دی، دې مقابل کې آخرت چې دی هغه ډېر بهتر دی. د هغې نعمتونو له فنا نشته، ما لها من نفاد، خلاصېده ورله نشته. هغې کې چې کوم دی، دې جنتي لپاره بیماری او تکلیفونه او پریشانۍ نشته. په هغه آبادو کې انتها نشته، د هغې جنتي په عمر کې انتها نشته. خوشحالۍ همیشه دي، ځکه الله وایي دا ډېرې بهترې دي. خو ګټې به پسه لمن اتقا، دا یې سبب د ګټلو دی. دا هغه چا دپاره دي چې چا تقوا اختیار کړه د شرکیات او د نافرمانو د الله او رسول نه. ولا تظلمون فتیلا، او زیاتی به نشي کېدی ستاسو سره په اندازې د هغه تار چې د کجورې د هډوکي په منځ کې وي. د کجورې د هډوکي څو شی نه په قرآن کې ذکر شوي؟ درې. کم کم؟ فتیل او بل نقیر او بل قطمیر. شاباش، هلکه یخی ښه دغه شان ویښ اوسېږئ. نو فرمایي الله تعالی، اینما تکونو، کم ځای کې چې یې تاسو، یدرککم الموت. دا بل سبب رد کوي. ته چې وایې چېره دا دې وروستو وې، اوس دې نه وې. نو که دنیا دپاره یې، نو دنیا خو فانی ده، آخرت باقی ده. تقوا باندې حاصلېږي، د الله او رسول په طاعت ملاویږي. نو هغه حاصل کا چې آخرت ته ښه شي. او که ته دا وې چېره مرګ نه هسې نه مړ شم پکې، نو ولې سستا خیال دی چې مرګ نه به خلاص یې؟ که د الله د دین د دفاع دپاره یا د الله عز وجل د دین د دعوت دپاره ته مقابلې ته نوزي او د هغې مرګ نه یریږي، نو ولې مرګ نه به خلاص شي؟ اینما تکونو، کم ځای کې چې یې تاسو، یدرککم الموت، ادراک د شانه چې تا پسې یو څوک را روان یې، ډېر سپیډ او ډېر تیزۍ کې او ډېر زورور طاقتوري، او راودی نیسی دسی چې بالکل د تیختی اس راو تالا پاتی نشی. دقی تا ادراک ویلے کی گیا اصل کی. نو دا مرگ هم منگو تاسو پسی یو زورور فیصله دا اللہ را روان دا. نه ځوان د دینه بچ کېدو والی دی، او نه تی بوډا بچ کېدو والی، نه ښځه او نه سړی، نه مالدار او نه غریب، نه بادشاه او نه گدا، نه میا او نه مولا، نه پیر او نه فقیر، هیڅوک د دینه تیښتې والا نه دی. هر چا له رالاندې کوونکی دی، او په هر ځای کې رالاندې کوي. ولو کنتم فی بروج مشیدہ، اگر کیا تاسو په هغه مکانونو مضبوطو پخو کې. و ان تصبهم، او که چېرې ورسیږي دوی ته حسنه س خوشحالي. څوک یادی؟ دا منافقان خلک یادی. خوشحالی راشی نو دا هغې الله ته نسبت کوي، خو لا اعتقادا، عادتا کوي. وای دی هذه من عند الله، دا د الله د طرفه دی. دا اعتقادا نه وایي، ځکه که اعتقادا یې ویلی نو دا دویمه خبره به یې نه کولی. و ان تصبهم، او که چېرې ورسیږي دوی ته سیئات س بدحالي. کله مرګرو کې داسې تکلیفونه را پیښ شي، یا مثال داسې مالی جانی سه مصیبت ده ته ور ورسي، نو دی بیا څه وایي؟ یقول هذه من عندک، وایي دی چې یاره دا ستا د بد تدبیر د وجې نه ده. ته په انتظامي امورو نه پوهېږې، ستا د لاسه راسره داسې وشو. چا ته خطاب کوي؟ نبی علیه السلام ته. نو چې د الله پیغمبر ته داسې نسبت کوي، نو د دې نتیجه واضحه شوه چې دا مخکې نسبت الله ته دا معقیدتن نه وه، سعادتن وو. بل دې ځای کې نبی علیه السلام ته دا نسبت کول یا خو د هغه د بد تدبیرۍ نتیجه ګڼي، او یا هغه پسې تطیر کوي، سپیروالی ګڼي چې دا ستا سپیره د لاسه، نعوذ بالله، موږ باندې دا تکلیفونه راځي. الله په سورت اعراف کې دغه شان ته کې سپیروالی د فرعونیانو رد کړی دی چې هغې په موسی علیه السلام پسې نیوه. سورت اعراف 131 آیت کې شته. او قوم د صالح علیه السلام په صالح علیه السلام پسې نیوه. سورت النمل 31 آیت کې هلته راغلي. او نور انتاکیه والا خلکو
پاغا رسولو پسنی وچے کم پا سورت یاسین کی اللہ ذکر کری دی انا تطیرنا بکم چستاس در آتلو دا وجی منگا سپیر حال شو دا سپیر والے دا باطل پرستو پا حق پرستو پسنی ول زور تاریخ دے چی قرآن نا نقل کرے دے خدا سپیر والے اللہ ذکر کئی چی دا صد وجی نہیں دا دوارا خ حالتو نراتلل دی او کس پیر والے راتلل دی مقدر کی گی دا طرف دا اللہ تعالی نا قل تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کلن دا طول من عند اللہ دا طرف دا اللہ تعالی نا دی فما لها اولائل صدی دی قوم لپارا لا یکادون نزدی ندی دی یفقہون حدیثا چو پوش دی پا خبرا حدیث دلتا دا چا خبری تا ہوئی لشن دا اللہ خبری تا دا اللہ پا خبر دینے پیگی او حدیث اللہ تعالی دا خپل حبیب خبر تمویلے دے قرآن کی اللہ تعالی وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا سورة تحریم کی رازی نو دا چھے کم سوک دا اللہ کتاب و دا رسول اللہ حدیث منی دتا اہل الحدیث وی ولی زکا چھے دے دا اللہ حدیث منی او دا رسول اللہ حدیث ہم منی دا بعض خلق کوئی تاس چیزان تا اہل الحدیث وائے نو اہل القرآن والی نوائے ویزا کا چیز منگا دا رب پا کتاب کی قرآن تا دا اللہ کلام تم سوے لے شوے حدیث وے لے شوے دلتا متوے لے شوے دے او پا بل جے کم وے لے شوے دے سوکشتا چا غووی چی بل کم دے دے فبی ای حدیث بعدہو یؤمنون چی دا قرآن نپستا شاوسی قرآن نپستا و پا کم حدیث بانی دی ایمان روڑی او دا ہم بل آیت کی راغلی انزل احسن الحدیث کتابا متشابہا دا آیت کی ملا قرآن تا احسن الحدیث ویلے چی دا پا خبرو کی دا ٹولنا دیر خیستا خبر دا نسوک چی دا منین دا قطع اہل الحدیث ویلے کی گی او سو کو چی دا وحاب عبادت یوازے کئی نور سو کرس رب بندگو کی شریک نہ جوڑائی نو آغت خلق سوئی وحابی وطوئی دا نمون سبت ندی خدا دا قرآن و حدیث منل دی سر اہل الحدیث جوئی او دا وحاب یوازے عبادت کول دی سر خلق با تا وحابی وئی دا دا خلقو طریقی دی اسی چٹی بدنام اول کئی دام یادو ساتھئی چی دا منافق پا صفت کیا اللہ دارا اوڑا چی دی لا یکادون نزدین دی یفقہون حدیثا چی پویشی پسا پا حدیث یعنی پا قرآن کریم پوینا دا اللہ پوینا دا رسول اللہ دینا نفی دا فقاحت اللہ تعالی پا دی آیت کم کری دا پا نور زینو کم شوی دا دا یادو ساتھئی دا فقاحت دا اللہ و رسول پا خبر بانی پوی دلو تویلے کی گی اسی دیو بل پا خبرو بانے پوئے دلو تا فقاحت نوے لیکی دغی تا صحافت وئی صحافیان چی اگر دنیا دا خلقو پا خبرو بانے سی عبور لری چی پلان کیزے کی پلان کیانو داوے لی و پلان کیزے کی پلان کی داوے و خبری ورطا معلومی دا صحافت دے دا فقاحت سدے دا اللہ و رسول پا خبرو بانے پوئے دل ما اسوابک من حسنت اندلتا اللہ تعالی دا مسئلہ بیانی خطاب نبی علیہ السلام تا دے خو مراد امتیان دی چی دا کم خوشالیان رازی راحتونا نعمتونا رازینو دا دا اللہ دا فضل و انعام و احسان و جی او دا غی دا پارا دا انسان نیک عمال سبب شکل سرکی دیش او چی کم مصیبتونا پریشانی رازی نو دا دا اللہ دا طرف تقدیری فیصلی خو اغی دا پارا دا انسان گناہ و غلطی سبب کی دیش خطاب نبی علیہ السلام تلے خو مفسرین ویلی دی چی مراد داغ امت تے او دسی پا قرآن کی دی روزینو کی راغلی خطاب اغی تے او مراد تیسو کی امت ما اسوابک آغا چی در رسیدلی تا تا من حسنتین سخوش آلئی فمن اللہ ندادی دا اللہ دا نعمت او دا اللہ دا فضلنا وما اسوابک آغا چی در رسیدلی تا تا من سیئتین سبد حالی فمن نفس کندا تا تا ستا دا نفس دا غلطی دا وجی در رسی انسان تا دخپل و گناہونو دا وجی اللہ کلا کلا تکلیفون ورور سی او دیر ورط دسی چاہو تعافوام کی یا دسی ہو کی چا آخرت تیولو ساتی خو لیکن بدائی راتلل دا اللہ دا طرف انسان تا دا اللہ عز و جل فیصلہ وی ازمائشم وی او سبب دا انسان خپل گناہونو سرگرزی دلی وارسلنا کا دیجے کی دا اللہ دا نبی رسالت اللہ پخپلا ثابتی او پاغیبانی گواہی پیش کئی خپلا دست دا پارا چی دا منافقان دا نبی علیہ السلام شان بانی گستاخی کئی خبر اتری کئی نو دا نبی علیہ السلام نبوت رسالت دے سرا متاثر کی دے نشی
الله د رسالت ثابت کړی دی او الله پی گوا دی کدا ټول امر پسې خبر اترې بد ردی وای پاغي داغه په جلالت شان کې سو نقصان عیب او کمې ناراضي وارسلناک او ګرځولې لګلې مونږ ته نبی صلی الله علیه وسلم للناس خلق لپاره رسولا پیغمبر استاد وکفا بالله کتوې چې دا خلق نه مني نو الله وی پوره دی الله تعالی شهیدن گوئی کون کې ستا په نبوت او رسالت لکه سورة منافقون لومبنی آیت کیم الله د خپل حبیب پر رسالت گوئی ورکړی دا په سورة عنکبوت 25 کیم ورکړی دا نور داسې ډیر سورتونه شته چې پاغي کې د رسول الله پر رسالت دا الله گواهی دا من یطع الرسول فقد اطاع الله دلتم د مخ کی تایید تاکید دے چې دا محمد الرسول الله کله الله را لېږلی دی دنیا او عالم تا خپل استازی او پیغام را وړونکی ګرځولی نو د ده خبره منل دسې دی لکه چې دا الله دی ومنل د ده عیسیان دسې دی لکه چې دا الله نه مني نو دې وجې نه یاد ساتئ ګورئ د رسول الله احادیث د هغه اعمال اقوال تقریرات دا د عامو انسانانو د عمل او د وینا غونتی نه دي د دې خصوصي مقام دی د دې تابعداري د الله تابعداري دا د دې طاعت د الله طاعت دی او د دې خلاف د الله خلاف ورزی ده من یطع الرسول چام چې طاعت وکړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم فقد اطاع الله پس یقینا د اطاعت د الله تعالی وکړو ومن تولى او چام چې مخ واړو دلتا هغه جزا د من د پاره محذوف ده هغه صدا چې فاعرض عنه ته د دغې مخړون کی بے پروا شه دا غاړو پروا م ساته ځکه نقصان ستا نه دی چې هغه پخلا کی سړی خپل غلطی وکړي نو بیا خامہ خدا په حق لازمیږي چې اوس تا غلطی کړې د ناکس کو پخلا کګا نه اس ستا غلطی نشتا ستا پر رسالت اللہ گوا دے ستا طاعت دا اللہ طرف پٹول انسانیت و پیریانو فرض دے او دے مخڑائی نو تم ددنا مخواڑوا بے پرواش تے زکا اللہ پا سورة النجم کے فرمائی لی فعارض عن من تولا مخواڑوا تم دا غچانا چی چاہتا نا مخواڑا استا تابداری استا دا ارشاد استا دا عمل نا اختیاری فما ارسلناک علیہم حفیظا دا علت دے دا پارا دا غا جزائی محذوفا دال بر جزا دی تویلے کی پس نئی لے گلے منگتا پدبی بانی حفیظا سوکی کون کے چطب سوکی داری ڈانگ پلاس با ولاری چی سوک مخڑای نو سر با پیوے نا تا پدی سوکی دار نی چی نیمانی اللہ با تی تپوس کئی اللہ با اس رئی صاحب کئی ویقولون طاعتن دا دا دغی منافقانو پا بالخصلت اللہ رد کئی چی دی خو دوزبادان دی پا خبرو کے دیر کردار کے خو دیر پا خبرو کے خو دیر غازیان دی دیر تکڑ دی خو میدان کے حال سدی آغاو گو رئی ویقولون وائی دی طاعتن اے امرنا طاعتن چی کار زمنگا خبر دا اللہ و رسول من اللی زمنگ بل کار سدی شأننا طاعتن دا مبتدا دیتا محذوفا چینی بس زمنگ خو کار دا دی منگ خو پیجندے کی گو پا دی چیر دا اللہ و دا غد رسول تابداری کو دای گورا غباتی پوتی دی داوی دی خفا اذا برزو من عندک کل چی دیستا صدخوانو زی بیتا شپتی ری طائفتن یو ڈلا من هم ددوینا غیر اللذی پا خلاف دا غیر شاد و خبر کی تقول چی تاسو ویلی تقول کیو تفسیر دا دے چی مخاطب پا کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے سمت لبا چی نبی علیہ السلام کما خبر فرمائی لی دن دا آغی پا خلاف دی طول شپا میٹنگو نا کئی چی دی بس کو ددی بس جوابی او ددی بس جوابی نن سبا د نبی علیہ السلام منون کی مؤمنانو کی مسلمانانو کی دا قسم خلق ډیر شه دی چې هغه ټوله شپه ددی حدیث د وجه خوب نراته چیرې ددی حدیث به مونږ سره جواب کو او ددی به مونږ سره سی توجیه کو چې د خپل مشران دا خبره تی واړو او بچی کو تاسو سوچو کئ د نبی علیہ السلام د خبرې خلاف کی د شپې سوچ بیچار کول چیرې زد ددی سره جواب تیار کم دا کار بچا کو دا میٹنگ او جرگی بچا کولی دا خو منافق خلکو کولی چې ظاهر کې دا شو کول چې زمن کار بل نشته د رسول الله طاعت ته بسم دقه کو او دا خبره به کولا به داغي په خلاف کې شپټول په عیسیان کې تیرا ول الله دې زمونږ ستاسو په حال رحم وکي نن هم دغه حال روان دی الله دمکی ورکې چې زی سوای سکوای سمیټینګ ستاسو کیږي
الله دی باندې خبردار دی. والله الله تعالی یکتب لکی ما غس یبیتون چې کوم باندې دی د شپې جرګه کوونکی وي. فاعرض عنهم پس مخ واړوه ته د دوی نه یعنی د دوی د دغې د سایسو نه هم بې پروا شه، هیڅ پروا یې ونه ساتې. دا پټ دشمن دی، غم او فکر ونه کې، الله به یې ته حفاظت کوي. سوک و توکل علی اللہ، زان وسپر پا اللہ تعالی، و کفا باللہ وکیلا، او پورے دے اللہ تعالی کار جوڑا ان کے، اللہ بیا کار جوڑی بندلا. اگر آغا منافقان داغی اغا سردارم اللہ تعالی پا زلالت بانے ملکو، او داغی اغا ورکرانم اللہ ختم کرو، او آغا اسلام چی محمد رسول اللہ دا خوراولو لپارا اللہ را لے گلیو، آغا وسمشتا دے آغا شان سنگ چی پاغ زمانہ کی اللہ را لے گلے نازل کرو، آغا اسلام وسمشتا. افلا یتدبرون، دیزے کہ اللہ تعالی دے خلق لزور نور کئی چی تاسو دا اللہ پا داغی گوائے کی چی دا محمد رسول اللہ پا حقانیت بانی وکڑا. وی فرمائل وارسلناک للناس رسولا، او وی فرمائل وکفا باللہ شہیدا، وی فرمائل من یطع الرسول فقد اطاع اللہ. اس دا چکمی گوایانی بیان اللہ ورکو دا رسول اللہ دا حقانیت ثابت اولو لپارا، تاس دا اغا پا دی رسالت کی شک بیام لا لرائی، نو پا دی قرآن کی سوچ والی نکوئی، دی کی سوچو کئی دا گوایان خدا اللہ پا دی قرآن کی را لکنا، نو کچری واقعی دا رسول اللہ دا اللہ پی غمبر نئی، او دا قرآن روڑے شوئے دا اللہ کلام او کتاب نئی، او دوی چکم دے دا زان نسشے جوڑ کرے، نو ضرور با پا دی کی اختلافات وی، ضرور با پا دی قرآن کی سی تناقض. زکا دا خو پا یو رس کی خونہ دے را گلے کنا، دسی پا یو مشین خونه دی جوڑ شوی چه بسیس تا یو مشینو پا ٹوسٹیٹو دیزه نه کتاب پا که وروا چو آخوانا چه کم دی داغی نه یو ثابت کتاب جوڑ شو او آغا تاراواخ استو راغی، دسی خونه دی شوی. دا خو پا یو افتا کم نه راغلی، پا یو میاش کم نه راغلی، پا یو کال کم نه راغلی، درش کال زمانه با گی تیره شوی دا، درش کال مخکنه شوی خبری چا تا یادی؟ اخو پخوا دا خلقو نیری شوی، او آغا خبری که بالفرض دا کلام دا اللہ نوے او دا کتاب دا اللہ نوے، ضرور با پدی که تزادات وے، پدی که با ٹکراؤن وے، او دا دا اول نوال تاخیر پوری دا یو بالتائید تصدیق کون کے دے اس تزاد تعروس پا کنشتا ٹکراؤ پا کنشتا، نوزگورا چی دا تزادات پا کنشتا دا تالی دا دا غا منطقی استلاس را، دا تالی باطل دا چی دا تزادات ٹکراؤن بکی نشتا دا باطل دا، نو دا دی چی کم مقدم دے آغم باطل شو چی دا دا غیر اللہ دا طرف نا ہم ندے، دا چا دا طرف دے دا اللہ دا طرف دے، نو دا اللہ دا طرف دے زک دق شانتا کی دے چی اس قسم تعارض او تزاد پدے کی نشتا. بیا دی آیت مبارکہ کی دا چی کم غور فکر کولو حکم ورکڑے شوے دن، دا چا تا شوے دے منافقان آغا خلقو تا چی زانی مسلمانی ساباو، اللہ رٹی چی تاسولے قرآن کی زان پویولو لپارا سوچو پی کرنا کوئی، او پنور زینو کی اللہ تعالی آغا کافرو لمزورن ورکڑے دا چی کم پو قرآن و حدیث کی سوچ پی کرنا کو. اغیلم اللہ تعالی فرمائی لکا سورت محمد کی سلی رشتم آیت بانے، سورت مؤمنون کی اتش پیتم بانے اللہ فرمائی لی چی دی ولی پا دے قرآن کی سوچ نہ کئی. افلا یتدبرون القرآن، یوزے کوئی ام علا قلوب اقفالوها، یا خوئی زڑت جرندی پرتی دیا، ارسی استقبل جرندی موبائل ستا جرندی نو آخو دسی نی چی اغیر نتا سنجیرون توکڑی و جرندی دیو تا چوری، اغیر بانے اقبل ستا پاسورن لگے دلے کوڑی بے دق قشان دی زڑتم یو کوڑ اللہ طرف ملاوی، آغا کوڑ دی پا دی زنونو بانے لگے درے دے داغی دا وجی ندا ظالمان قرآن کریم سوچ نا محروم دی. دا خبرم یادو ستی چی دا جرندو تا اللہ ولی والا آغا دی دا زان لاول خپل لگا ولی وا، زکا چی پا بلا ایت کرا گری دی دی بدا سی ویل دا خبر آد دی اللہ قرآن کرا نقل کئی، وقالو قلوبنا غلف، دیوئی چیزا منگا زنونا بندی پا پردو کی. بلدے کی دا نبی علیہ السلام مقابلہ کون کو خلقو اللہ دا حال ذکر کرے دے چی دی دا سوئی چیزا منگا زمنگا دا زنونا چی دی دا پا لوخو کی او پا پردو کی پٹ پراتے دی، ستا خبر دا پا غیبہ نے اثر نکی. سورت حامیم سجدے سر کی رازی مخ کی منگا دا حوالے پیش کرے وے، حاصل دا دے
چې د الله عز وجل په دې کتاب باندې سوچ کولو حکم څنګه چې دغه کلمه ګوته دی داسې کافرانو ته هم دی پکار ده چې سوچ وکوئ. ولې سوچ نه کوئ؟ ځان دې نه په پردو کې مه ساتئ، ځان ته مه محرومئ. دا آیت به دلیل ده د دې خبرې هم. افلا یتدبرون القرآن، چې قرآن کې سوچ کول الله د قرآن د نزول مقصد ګرځولی، او سوچ کول هغه انسان نشي کولی چې کمې په معنا او په ترجمه باندې نه پوهیږي. نو دې وجې نه دې آیت نه استدلال اهل علمو د دې کړی چې دا آیت دلالت کوي په دې چې د قرآن کریم لفظي ترجمه زده کول دا پار چا باندې ضروري دي. ولې که ضروري نه وی نو دا سوچ فکر کول به په قرآن کې لازم نه وی. چې سوچ فکر کول په قرآن کې ضروری دي په خلکو باندې، نو د هغې دپاره چې کومه وسیله ده ذریعه ده هغه هم ضروری شوه. ځکه للوسائل حکم المقاصد، وسائل لا د مقاصدو حکم وي. نو لحاظه ترجمه او معنا زده کول د قرآن دا د سوچ فکر کولو سبب او ذریعه ده. نو څنګه چې هغه سوچ فکر کول لازم او فرض دي، دسې دا معنا زده کول هم څه دي؟ فرض دي. دا استدلال په دې ځای کې فتح القدیر کې شوکانی رحمه الله کړی دی، او دغه شان استدلال ابو عبدالله القرطبی رحمه الله په سورت سواد یو کم دیرشم آیت کې کړی دی، او دغه شان استدلال نورو ډیرو اهل علمو هم کړی دی. نو د قرآن معنا باندې ځان پوهول لازم دی. الله فرمایي دی ولې سوچ او فکر نه کوي په قرآن کریم کې؟ کچری وی دا د غیر الله د طرفه خامخا منتلی به وی دوی په دې کې اختلاف ډیر، چې اختلاف هیڅ قسم په تعارض شکل سره په دې کې نشته دی، د سره تضادات پکې نشته. نو دا دلیل دی چې د غیر الله د طرفه نه دی. وإذا جاءهم امر من الامن او الخوف، دی آیت مبارکه کې الله تعالی دی بل رټي رټلی د دې دپاره دی چې دی څنګه د الله په کتاب کې سوچ فکر نه کوي، په دین باندې ځان پویول نه غواړي. د قشان د دنیا په معاملاتو کې بے تحقیقه پروپیګنډې کوي، او خبره راورسي د میدان قتال نه سیرا الله تعالی فتح ورکړې ده او مسلمانان غالب ګرځېدلي دي، هغه حقیقت نه وي. خو دوی دلته هغې له هوا ښه ډېره ورکړي، نو هغه خلکو ته که وروستو بیا د کومک پیدا کې ضرورت راځي، د نورو کسانو ورلېږلو حاجت راځي مثال، نو بیا نور څوک خو تیارېدی نه شي، ځکه خلکو مخکې نه هغه پروپیګنډې والي. که نه دویم اړخ ته که دا خبر راشي چې مثال جنگ کې ډېر لوی تاوانونه شوي دي، او ملګري ټول داسې په اذیتونو او تکالیفو شوي دي، او شکست خوړلی شوی دی، او حقیقت کې دغه شان نه وي، نو دا خبر هم دی په معاشره کې خوره کی، نو ټول خلک د هغې په وجه په ډېرو پریشانو کې څه شي پریوزي. نو الله عز وجل د دې دغه شان بې تحقیقه خبرو خوراولو باندې دی لا زور نه ورکوي، چې داسې ټیم کې دی لا پکار دا نه و چې بې تحقیقه خبرې خورئ. عام خبر هم به تحقیق مخوروي. دا خو امر من الامن او الخوف، مفسرینو دې کې دغه دو تفسیر کړي، ځکه موږ دغه وضاحت وکړو. خو د عامو خبرو په باره کې هم دا ده چې تاسو د هغې لاول ریسرچ نه دی کړی، نو د هغې خورول دا تا د پاره د دروغجن جوړېدو د پاره کافی ده. کفا بالمرء کذبا ان یحدث بكل ما سمع، نبی علیہ السلام وی یو انسان دروغجن جوړېدو د پاره دا پوره ده چې ساوري بس قوي وران ریډو بزان نه جوړې، سما خبره د ثبوت نه پس تاغه به خلکو ته پیش کې. الله بل ځای فرمایلی ولا تقف ما ليس لك به علم، هغه خبره باندې به نه ودرېږي، هغه موقع به نه اختیاری چې د کمې تاثر دلیل نشته. زکا ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كانوا عنه مسؤولا، د غوګونو د سترګو او د زړه دینه به د الله په دربار تپوس کیږي. تا سره دلیل نشته، ته په کم دلیل باندې دا خبره خوره یا په خپل عمل عقیده کې راولي؟ په کار ده چې تا سره خلاول یو دلیل د هغې دپاره په ثبوت کې وي. نو دغه آیتونه او داسې نور ډېر آیات هغې باندې دلالت کوي چې بلا تحقیق خبرې خورول دا جایز نه دي. عام طور په ملک کې داسې پروپیګنډې د ملک د کمزوری کولو لپاره هر دور کې شوي، چې د نبی علیه السلام په زمانه کې پروپیګنډې د ملک د خرابولو لپاره کېدې، د صحابه او هغه معاشره په خلکو خرابوله. نو سم خیال دی چې په اوس دور کې به نه کېږي، اوس دور کې چې کم کېږي که نه، والله دا دغه مخکې په نسبت باندې په سلګونونو نه په زرګونونو نه په لکونو ګونه زیات دي. ځکه اوس خو یو پروپیګنډه صرف یو بټن پورې وتړل شو، چې هغه بټن له ټک ورکې پروپیګنډه خوره شي.
او داسې قسم پروپاګاندا وی چې هغه ډیر د مسلمانانو په خپل مابین کې د مشت گریوان جوړېدو د پاره وی د فرقواریت د پاره سبب وی رعایا د بادشاه سره بادشاه د رعایا سره جنگولو ذریعہ وی داسې مختلف پروپاګاندا وی نو پروپاګاندا بس به نه ځي لاول با مسله ثبوت تر سوال غواړي ارا خبره کې دا قانون دی بیا که داسې خبره تعالی راشي ثبوت تر سه نو څنګه به راسه ولو ردوه او کچری دی واپس کړي وی دغه خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم تداغه په حیات کې داغه په جون کې هغه تر اوړې وي یا داغه د وفات نه پس تداغه حدیث ته پیش کړه وي چې د حدیث پرانا کې یا د قران پرانا کې مثال د دې خبرې صحیح حیثیت کې دي و الاء للامر او بل چاته راوړاندې کړه وي او اول الامر ته راوړې وي منهم د دوینا اول الامر دلته چاته نو مخ کې تاسو ته وضاحت تیر شو چې دوه معنی وي علما او دویم حکمرانان اغی ته دا خبره واپس کړه وی چې اغی نه بکه معلومات واخلی دسه خبره راغلی دا بسنګي دا به ټیک وی خطا وی ثبوت به نه وی لعلمه الذين نخما خپو شو به په دی باندې اغه کسان یستنبتونه چې معلومات کولې شي دسه خبر منهم د مؤمنان نا دیسې نه معلومیږي چې بعضې مؤمنان داسې دي چې هغه د یو خبرې دروغ رښتیا معلومولو نه عاجز وي هر یو داسې وس نه لري چې هغه د خامخا دروغ او رښتیا معلومولو ته ځان ورورسولی شي دلته الله ځکه د تقسیم وکړو چې دې باندې به پوه شوی وی هغه کسان چې کوم د داسې خبرو خبر معلومولی شي سراغ لګولی شي شواهد په هغې راجمع کولی شي هغه خبره ثبوت ته ورسولی شي هغه خلکو به پ بیا خپل سوچ بچار کړی وی معلومات نه پس ته که د خورولو لایقه وه ویل به چې خورۍ کوي او چې د خورولو لایقه نه وه نو ویل به چې دا به ګورې خوروی نه دا د خورولو خبرې نه دي پابندي به یې لګولی وی نو د هغې نه پس ته به بیا خلکو هغه شان تعامل کولی په انتظامي امورو کې د دې خیال چې څوک نه ساتي د ډیرو تاوانونو او نقصاناتو سره مخامخ کیږي او کفار همیش د مسلمانانو په دې ځای کې د تنګولو او په مختلفو فتنو کې د اچولو په کوشش کې وي د آیت کې نور تفسیر هم شته دی که هغه څوک تفصیل سره کتل غواړي د وقت د قلت په بنا دا یو اړخ دې موږ راواخست او دغه دې آیت سره زیات راجح او اولا دی دې ځای کې هغه احکام شرعیه په حواله باندې دا تفسیر کول چیرا احکام شرعیه هغه به واپس کیږي چاته نو الله ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اولی الامر ته مستنبتین و تینی مجتهدین کرام تاغیبا د دغه خبرې د پاره دلایل تلاش کئ نو په وخت د اختلاف کې تاسو سوچو کئ مخ کې وړاندې تیر شو فإن تنازعتم فی شیء فردوه الی الله والرسول په شرعی مسائلو دینی مسائلو کې وخت د اختلاف کې به چرته رجوع کئ امت اغی کې قرآن او حدیث خودو اغی کې چې کوم دی اول الامر ورسره مخ کې رانوړو بلکې الته د اول الامر تابیداریم پاتیع الله و اطیع الرسول باندې عطف کړه مطلب سو چې د الله او رسول په طاعت کې بعد علما او د مشرانو خبرې قبلول کیږي یا خسته کیږي که اختلاف را پیدا شو نو اختلاف حل لپاره به قرآن حدیث ته رجوع کیږي دغه به مرجع وي دغه به مصدر وي د حکم شرعي لپاره دلته دا معامله د عام دنیاوي انتظامي امور او حالاتو سره خبره تعلق لري ځکه په دې ځای کې واپسی صورت کې صرف پر رسول الله اکتفا ونه کړه بلکې ورپسې سوی و الى اولی الامر موی چونکه عام امور چې دین اخو اول الامر خپه جندې شي دا غي سره د تحقیق او ریسرچ وسایل وي اغي باندې اغي معلوماتو کی نو زکه دل تدا خبر اغي پوری روغ دا کړه ولولا فضل الله او کچری نو فضل دا الله تعالی نور تفصیل کو سو ګورې نو اغه احسن الکلام ته رجوع کوي کچری نو فضل دا الله تعالی پتا سو رحمت دا لتباتم الشیطان خامہ خطا سو بتابیداری اختیار کڑے وے دا شیطان الا قلیلا مگر لگو بنوے کڑے دیزے کی دا فضل دا اللہ نا مراد سدے قرآن کریم تا استرا لے گل رحمت نا مراد محمد الرسول اللہ رسول تا استرا لے گل دا اللہ را ولے گل دا دی پا وجہ بانے دا قسم قسم دلالتونو او دا اختلافات او دا مختلف نقصاناتو نے بچ کڑے کچری دا نوے را گلے انتا سو کی با اکثریت شیطان پسی تلے وے خوبیام پاگی کی استثناء وشوا چی لگ با بیام نوے تلے که قرآن و حدیث نوے راغلے نو لگ با نوے تلے نو سوال پیدا شو چی دسی سو خو
خوش قسمت بمو چې آغی د قرآن حدیث په ناموجود گئی چې دا لاراغلی نو دغه وخت کې آغی د شیطان تابیداری پریخوا د سوکو نو مفسرین دلته درې کسان ذکر کړی دي چې درې کسان داسې وو چې آغی د قرآن کریم او د حدیثو د نبی علیه السلام راتلو نه وړاندې د حق تابیداری کړی وو او شیطان تابیداری پریخوا یو پاغی کی ورقه ابن نوفلو بل قیس ابن سعیدو او بل زید ابن عمرو ابن نوفلو دا درې کسانو او دې درې واړو کسانو دا سوچو کو چیرې دا دین دی یو بوت دی هغه موږ په خپل لاسو تراشو تراشو خواریانې پې کو کو کلګه پوزه ماته شو نو بس بیا لایق د عبادت نه دی که روغ رمټ جوړ شو څو میاشتې پس نو بس بیا لایق د عبادت دی دا دین دی ابا بیا زمنګ مشکل کوشای په خپل وجود کې منګه ته محتاج اوس بیا زمنګ حاجت روا عجیبه خبره ده زوچر ته سم دین ګورو سم دین پسې دی وتل نو سم دین پسې چې لاړل نو لاول علما یهود لاړل هغې ته وایي منګه د خپل دین نه تنګ شوي تاسو نه د سم دین تلاش کو هغې ورته وایي زمنګ په دین کې خو غضب دی د الله عذابونه زمنګ د دین د تابعدارۍ په وجه زمنګ په خلکو راغلي دي مختلف سزاګانې الله ورکړي چا شادوګان جوړ شوي چا نه خنزیران جوړ شوي هغې وایي منګه خو د الله د غضب او عذاب نه راتښتو تاسو له دې دپاره راړو نو چې اوس تاسو کې هم دغه چل دی نو موږ بیا کوم خوا لاړ شو هغې وته تاسو لاړ شئ نصرانیانو لا دی لا د الله کتاب او عیسی علیه السلام راغلی دی او د دې دا دین صحیح دی زمونږ دا د مولیانو بدل کړی محرف کړی دی نو د دې وجنه هغې نه زده کړو کوي دی راغلل هلته هلته هم ورته خلکو وایي چېره موږ سره هم څه داسې دین نشته دی صحیح بیا د هغې نه پسته پریشانه شو نو د یو کس دی پکې راغی او ده په خاورو کې په یو میدان کې الله ته وجړل او ورغښتېده او خاورې په ځان راواړو چې یا الله بستا د دین معلومات خو د دغې مولیانو نه کېده هغې نه خو ماته ونه شو زه اوس څه وکړمه ما بس ته پویا که یا الله نو بس الله ورته ذهن کې د توحید خبرې واچولې دا به بیا خلکو ته وایي چې دا ساروی پیدا کړی دی الله خوري د الله سکي د الله په ځمکه د الله اوسي تاسو یې څنګه د بابا په نامه نامزد کوئ څنګه یې د هغه په نامه لالوئ او منخته کوئ دا خبرې به بیا خلکو ته کولې او د دین خبرې چې څه هغه له ورتله د ملت ابراهیمي متعلقه لږ لږ ذهن کې چې الله څه ور واچول هغې پسې بتلو دا بل کس چې ورقه ابن نوفل ده ته یو ښه عالم میلاو شو او دا هغه نه تورات هم زده که انجیل هم زده که بیا راغی خپل عربو کې د تورات انجیل مسلې د توحید د دین دا به د خپل قوم ته بیانولې او په دغې زمانه کې الله بیا محمد رسول الله ته وحی هم راولېږله چې کله وحی راغله نو ورقه ابن نوفل ته نبی علیه السلام پیش شو دا حدیث تاسو اورېدلې مخکې تفصیل په هغې باندې نور نشم کولی خو دغه درې کسان خوش قسمت وو چې لا نبی علیه السلام نبوت نو راغلی قرآن نو راغلی په دغې زمانه کې مو الله د شیطان د تابعدارۍ نه دې ته نجات ورکړی خو یو سبق تم منګه ته معلوم شو هغه څه ادا چې هر څومره اختلافات او گمراهۍ په دنیاوي او هغې ته داعیان ولاړې دعوت ورکوي که څوک ځان واقعي حق ته رسولو کې مخلص وي او سوچه دین د الله زده کول د هغه ارزو د زړه وي او تمنا د زړه وي نو دې د خپل الله ته جړه والا لار اختیار کړي بس جڑا سره به په اخلاص جڑا او دا عزم کی چې سره تحقق کار شو ناقه پس بزم او دا د یقینو کی چې د الله د کتاب نو د رسول الله د حدیث نه زیات حق بل سشش تم نو ځکه الله دا په قران حدیث کې واضح کړی دا والذی انزل الیک من ربک الحق هغه چې ستا د رب د طرفه تا ته نازل شوی هم دقه موصوف دی په صفت د حقانیت نو دا قران او دې سره چې کوم ورسره حدیث راغلی دا دواړه الله تعالی په څه موصوف کړي په حق نو دقه حق دی بس د دغې په حواله باندې کم ځای باندې نه پوهېږي جړه زارۍ سره خپل الله ته ځان وسپاره او دعاګانې کوه او هغه یو دعا ته ما ویلې وه چا یاده کړې م ده او که نیم ده چا یاده کړې نه ده لکه چې ښه وای وای الله رب جبرائیل او میکائیل او اسرافیل عرض ہے کہ تزن میں مکل ورا تا تاسو موے شاباسی بالکل دے انعام قابل ہے دقشان ویخ بم کہ نہ او دعا بم یاد ہوئی ہر سب یاد ول کوشش کوئی
نو حاصل دا دے نبی علیہ السلام بعد تحجد و پمانزکی پا صحیح مسلم کے دا عائشہ رضی اللہ عنہ حدیث دے دا سبحانک اللہم پزے کل دا دعا ویل دین بے آغاز کو اللہم رب جبرائیل و میکائیل و اسرافیل فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ انت تحکم بین عبادک فیما کانو فیہ اختلفون اہدنی لمختلف فیہ من الحق بإذنک انک تہدی من تشاؤ الى صراط مستقیم مانا امامخ کی کڑوا دا دعا پزاری سروایا اللہ با دی حق ترسی فرمائی وربس فقاتل فی سبیل اللہ لا تکلف الا نفسک وحرذ المؤمنین ترغیب ورکی دی آیت مبارک کی بیا قتال تا چونکی دا مسلمانانو دا مملکت لپارا مخ کی آداب قوانین بیان شل پاغی کی او حکم دا قتال امراغے نو تاسو ورسرت دویم دا خبرم واورید چی پاغی کی سون پسو پیش منافقانو خلکو کو نو دلتا اللہ خپل حبیب تا خطاب کئی کدا نور پسو پیش کئی پا دے حکم الہی کی نو اے حبیب تبا پا دے کی پسو پیش نکے فقاتل پس جنگ کوا فی سبیل اللہ پل عرد اللہ تعالیٰ کی لا تکلفو کڑاو بنشی در کی دیتا تا اللہ نفسک مگر ستا دا زان تر حد پوری ار سڑے دا خپل زان سدے مسئول و ذمہ وار دے وحرذ المؤمنین او تیزی ور کا مؤمنانو تا پس بانی نو محضوف اغا القتال دے یعنی مؤمنانو تا دا دی فائدی بیان کا ترغیبات ور کا او دا دی خیستا عواقب و انجامونا دا دنیا و دا آخرتو تا بیان کا دا دی فائدہ بسشی نو دا دی فائدہ اللہ تعالی ذکر کئی عسى اللہ دلتا دا عسى دا اللہ دا طرف پا مانا دا یقین سر دے یقیناً بن بکی اللہ عز و جل جنگ دا غچا چھ کفر کرے دے کلچ دا مسلمانانو پا ملک دا غشان پا دی قانون بانی عمل کے دو علی او مسلمانان دا غشان تیاری نو دا قانون دے ہر وقت دا جنگ دا پارا تیار اسی دل دا جنگ دا محفوظ گرزی دو سدے سبب دے بالکل با محفوظ پر امنی یو سوک بمتا تا چکم دے پا کگس ترگنی شی کتلے ولی زکت ریڈی ارٹیم نو زکا اللہ عز و جل مرسر دا زیر وطڑو چی امید دے بن بکی اللہ تعالی جنگ دا غچا چی کفر کڑے دے واللہ تعالی شد بأسن دیر سخ عذاب ورکون کے دے واشد تنکیلا و سخ سزا ورکون کے دے سخ دے پو بأس کی بأس مانا دا جنگ یعنی جنگ کی اللہ تعالیٰ دیر سخ دے دا اللہ دا جنگ پشان جنگ سوکم نیشی کولے او اللہ پا سزا ورکولو کم دیر سخ دے غشان سزا ورکولم سوک نیشی کولے مَن يَشْفَعْ شَفَاعَةً حَسَنَةً يَكُنْ لَهُ نَصِيبٌ مِنْهَا مخکیوی چی حرذ المؤمنین مؤمنان لتیزی ورکا پا قتال خاص کر ندلتا داغی فضیلت و فائدہ بل شکل سر بیان ای چی سو کو دغی حکم الہی تا نور لا دعوت نصیت کئی نو اللہ عز و جل بدلا دغی خیستا شفاعت پو وجہ اجرون خیستا ورکی خو کسوک تی متنفر کول کئی نو اللہ عز و جل باغل داغی پا نتیجہ کی پیٹے دو گناہ اور پشا کئی مَن يَشْفَعْ غَچَاچِ شَفَاعَتُ کو شَفَاعَةً حَسَنَةً شَفَاعَتْ خَيْسْتَا دائی بیا عام کرے دے طول خو شفارسونو تا شامل لے عرضے کی چستا سو دا شفارس وس کی دو نو دیو مسلمان دا خیگڑے دے پارا اغی کی کمی مکوا زکر نبی علیہ السلام ویلی اشپعو فلتو جیرو شفاعت تا سو دخپلو ملگرو ما تکوی اجر بتا سو تمیلاویگی کزو چال سور نمکم چاسر کمزے کی اعانت و نمکم او تا سو شفارس کڑی نو ستا سو اغی شفارس زائی کی گی نو تاسو دا اللہ دربار کی اجر و گٹو نو چام چی شفارسو کو شفارس خیستا وی با داغ دا پارا برخا دا ثواب منہا داغی دا وجی ومی یشپاو چام چی شفارسو کو شفاعتن سیئتن شفارس ناکارا دا گناہ شفارسی اوکو دا نیکین دا بندی دو شفارسی اوکو بدا خبر اوکڑا چاہتا چیر دی پلان کی دا پلان کے کار کول غواڑی دا پلانے سڑے وجنی خویرا وصلہ و سرنیشت تیر دا سکارو کا کنا لگا وصلہ واللہ پیدا کا یرا غا پلانی نا حق قتل کرے دا خود دا سکارو کا چی دا اس دا تانی تحصیل ٹول کیسو ناوارا والغواڑی نا دا اس ناکارا شفارسی دی چی خلقی او بل تکی دا سی شفارس ناکارا مجرم لپارا شفارسو نا کول دا گورے جرم دے یکن لہو عبادت دا پارا کفلو منہا پیٹے دا گناہ دا غید وجی او دے اللہ تعالی پاریوشیز بانے طاقت والا و اذا حییتو مورکلا چی تاستا سلام اکڑیشی بی تحییتن پا سلام دا اسلام سرا
دا اوس ادب مونږ تاسو ته خودل کیږي چې تاسو له څوک اوس سفارش له راځي یو ښه خبره درته کول غواړي نو ته تندی مه بوټه وه چې دا اوس بیا را روان دی دی بیا لا راته چا سفارش کوي سلام یې در باندې وکړو ته د هغې نه ښایسته جواب ورکړه ښه رویه ښه تندی باندې ملاقات دا ورسره وکړه که څه ښېګڼه نه م شي کولی څه هغه کار د نه نم کیږي نو هغې نتیجه کې به ته خفګان زړه کې نه راولي هر کلم چې سلام وکړی شي تاسو ته په سلام د اسلام سره فحیون تاسو جواب د سلام ورکئ بے احسن منها په ډېر ښایسته سره د هغې نه د سلام اچول سنت دی او جواب ورکول فرض دی خو ډېر خلک نن سبا د دې فریضې نه محروم دی مولیان هم داسې وي چې هغې هم د دې فریضې ادایګۍ نه بې وسه شوي دي الله ول توفیق نه ورکوي چې هغه سلام جواب چاله ورکي حالان کې دا علما عوام طلبا ټولو له فریضه ده چې ته به د سلام جواب ورکې تر دې زمونږ رسول خیال ساتلی دی چې یهودی راځي او هغه پې سلام اچوي نصرانی راځي هغه پې سلام اچوي نو هغه له نبی علیه السلام واپس جواب ورکوي د کافر باندې سلام اچو ما خو کوي واچو نو جواب ورکولای شي دا دونه مونږ تاسو ته د دې سلام اهمیت تعلیم را کړی کیږي په دې سره دام یاد ساتئ نبی علیه السلام دام فرمایلی شروع کوونکی په سلام اچولو کې چې څوک پهل کوي بادی بالسلام بری من الکبر دا به تکبر نه پاکی د سلام په فوایدو کې دام نبی علیه السلام خودری دا جنت ته تاسو تراغی نشی تلی ترسو چې صحیح کامل مؤمنان تاسو نه جوړ نشی خو کامل مؤمنان جوړېدل هم تاسو نه تراغی نه کیږي چې ترسو محبت کوونکی خپل مابین کې ونه ګرځئ خو محبت هم تاسو کې تراغی نشی راتلی چې ترسو سلام خپل مابین کې عام مشهور نه کوي وایي داسې کار درته ونه خیمه چې هغه وکوي بیا به ستاسو منځ کې محبت پیدا شي صحابه کرام وی ولی نه یا رسول الله وی سلام ډیر اچوي سلام هر چا باندې اچوا علامن عرفت و من لم تعرف چې تی پیژنې هم پې سلام اچوا چې تی نه پیژنې هم پې سلام اچوا چې ستا ښه بده ورسره شته هم پې سلام اچوا چې نشته هم ورسره هم پې سلام اچوا په سلام کې بخل په چا باندې مه کوئ بلا مسئلہ دا هم پکی یاد کئی چی پا سلام باب کی دا قانون دے مونگو توسلا چی بہتر جواب ورکو نو کاغوی السلام علیکم نو تور سر بہتر و رحمت اللہ ویا کاغوی السلام علیکم و رحمت اللہ نو تا بہتر و برکاتو ہم ویا کاغ ٹولوی نو تا ٹولو آیا او کاغ اگر لگوے لے تاغ عمروے نو دا بس داغو جواب تاو کو سلام چون کے دا چکل سلام واچی او پگنا کی یو جواب ورکی نو دا ٹولو غاڑا زیادہ شو زکا فریضہ دا کنا خو فرض کفایہ دا او کچان سلام جواب ورنکو نو ٹول گنانگار دی پا جواب نو ورکولو زکا دا فرض کفایہ دا دینا پاتی شو او ردوها یا کم از کم تاسو دغه جواب واپس کئی ان اللہ بے سکا اللہ تعالی کان دے پاری اسی زبان حسیبہ حساب کون کے دا مخ کی چکم مسائل تاسو واورید قوانین آداب تاسو واورید په دغې احکامات شرعیه او عمل پیرا جوړېدو فائده الله دا چې الله لا اله الا هو عقیده ورسره ومنې چې دا توحید دینی منلی نو ښه صحیح طاعت تابعداري نوره کتا کې راغلی وي ام دا ګوره بې فائده او بې کاره ده لیجمعنکم الی یوم القیامه ورسره د دې دپاره راوړي چې دې توحید باندې استقامت او په دغې مخکې احکامو باندې استقامت د فکر آخرت سره کیدی شي ځان ته استحضار د آخرت را یاد کا داسې ورځ را روانه ده چې تش تور لغړ ناسونته بربن پخپو باندې خپیب لا په سر باندې سرتور با الله ته ورځي نو دغه وخت را یاد کا دا آیت به لږ ګران دی سوچ کوئ اللہ لا الہ الا ہو اللہ لائق عبادت تے نشتی سوک لائق عبادت سے وعدا غنا لیجمعنکم خمخا جمکئی اللہ تاسو لا الہ یوم القیامت تر رزد قیامت پوری کم زیکم جمکئی نو اللہ وید آزمک منگا علم نجعل الارض کفاتا آیا دازمک منگا کفات ندا گرزولی را جمکون کی دا اللہ وی گورا زما دا گرفتا و پکڑا و نغن نشی خلاصی دے ما تا پا دیزمک را جمع کڑی کدا سون جوندی دی کفاتا دازمک جمع کون کی دا احیاء ان جوندو طولو لهم و امواتا و مڑو طولو لهم دا طول پی اللہ زی کڑی دی دا طول پی زیدی کنے دی
نو ته په دې باندې داسې حیثیت لرې لکه یو یخته چې دی کوپړی ستا کې ولاړ دی، ستا د ویښته ځای هغه لا ډېر دی ستا په کوپړی کې، او ستا دنیا کې د موجودیت ځای د دې ځمکې په نورو مخلوقاتو مناسبت سره د ویښته د څوکې نه هم څه دی کم دی. خپل ځان وپېژنا، دا ستا ځان څونه دی؟ ته وایې زه دونه یم او دونه یم او دونه یم، ته څه شی ستا دغه حیثیت دی؟ دا دونه غټه ځمکه په دې الله دا ټول انسانیت د آدم علیه السلام نه تر قیام قیامت پورې سره د باقی بې شمېره مخلوقاتو را جمع کړی دی، ټولو لې دغه ځای ګرځولې. نو دغه ځای کې الله بیا موږ تاسو ټول را جمع کوي، تر کم هم پکې ساتي الا یوم القیامه، تر قیامت او پکې پروت یې ګورې. د ځمکې د پاسه ژوند ډېر کم دی، دا منځ کې ژوند یې ډېر زیات دی. تاسو سوچو کوي د آدم علیه السلام به څونه کاله شوي، د محمد رسول الله څونه کاله وشو، څونه زمانې پکې خلک پراته چې دغه ځای له تا تیاری نه کړې او داسې ورشي بیا به څه کېږي. من رکب من دخل القبر بلا زادن، څوک چې قبر ته بې توخی ورغې، فکأنما رکب البحر بلا سفینه، داسې در ته به وی لکه چې دریاب باندې بغیر کشتۍ ور روان شو، بغیر وسایلو ور روان شو، نو څنګه به تباه برباد به شي که نه؟ نو دقه شان یاد ساته، د قبر لپاره تیاری وکئ. خامخا جمع کوونکی دی تاسو له الا یوم القیامت، په دې ځمکه کې تر قیام قیامت پورې. لا ریب فی، تاسو به وایئ چې قیامت مړه لا کله راځي؟ الله وایي هیڅ شک نشته دی په دې کې، ځکه دا بې شکه بې شوبې ده چې الله دا په براهین قاطعو باندې ثابته کړې ده چې قیامت خامخا راځي، او هغه دلایل ډېر شی دي چې هغه اوس دلته نشي پیش کېدی. ومن اصدق من الله حدیثا، یو دلیل په الله دا پیش کوي چې شک پکې نشته، ځکه دا خبر چا ورکړی دی؟ الله. او دا هغه نه څوک زیات رښتینی کېدی شي نو نشی کېدی، نو معلومه شو چې شک پکې د سره نشته دی. خامخا دغه ورځ د قیامت را روانه ده، هغې ته ته ور پاسېدونکی څنګه چې دی دنیا ته راغلی، داسې یقینا آخرت ته ور روانې. نو دغې ورځې له تیاری کوه، دا مخکې اعمال او احکام دا عقیده توحید د دغې ورځې تیاری دی. سبحانک اللهم وبحمدک اشهد ان لا اله الا انت.